فاتو. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ده سورة الأعراف آيات نمبر يوصل دريسل ويختمت رسيدلي آخرني آيات كي داغ ملاقات خبر روانو أو داغ مقرر وخ چه باغي باندي موسى عليه السلام دا الله سر خبري کري التي بي غختن کري و دا الله نچه الله زن را ترخ كاركا بي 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 حوشي را لا الله و توي تماني شلی ده حوش كي چه قدر آغي نو يا الله استاد پار پاكي دا دا توبو باسم آغا تيم كي و تا الله بيا تورات ورکو او پا تورات كي و تا هر خبر تفصيلي بيان کرده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس. ويلا أي موسى يقينا ما تقرك ريب خلق بندي برسالاتي وبكلامي فبيغامات اخفلوا وبخبروا اخفلوا سرا فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. نواني ساغة در كومي تاتا وشد شكر كون كنا يعني چه كم وحيدة تكوما باقي عملوك فخذ ما آتيتك دا مانت او شکر دا اللہ دا کچھ اللہ لیتا وحی درک او دمرو چت مقامی درک. وَكَتَبْنَا لَهُ فِي الْأَلْوَاحِ مِن كُلِّ شَيْءٍ مَوْعِظَ او لِكَلِو مَنْ آغَلَرَا پَتَخْتُوكِ دَهَرْشِنَا نَسِيَتْ تَخْتَي دَ تَوْرَات یا اللہ تَوْرَات پَتَخْتُوكِ وَرْكَرَا وَغَتْ او سنگچی سورت المائدة كي دا خبر سورة النساء كي دا خبر تير شو آخرين ايتونو كي چه اللہ رب العزت وحي کرده دا دیرو پیغمبرانو تاو دا اغا مرزی دا چه تا کتاب پیوزه ور کرده دا چه تا لگ لگ ور کرده. وتفصيلا لكل شيء او تفصيل دا پار دا هر شيء هر شيء پا کی بیان شيء. اللہ چه کل شریعت ورکی چه تا کہنا نو ناقص شریعت نا ورکی پورا شریعت ورکی اغتم هر شيء بين كده. فخذها بقوة نوني سدا بتاقت سرا بتاقت سرا يعني ببوخ عزم سرا شي عمل ببكي. وأمر قومك يأخذوا بأحسنها أو حكم كواخ فالقوم تجي ونسي ددي بخيست أحكامو ودنی سی دا دی اگر خیستہ احکام یا پا خیستہ طریقے سر دی پی عملو کی پا دی کی دی کوتاہی نکی کمیدی نکی. سأوریکم دار الفاسقین زردہ چی و بخیم تاسو تکور دنا فرمانو چاچی و نمنو ناگر نا فرمان دی اللہوی لغوی انجام بموینی بلدہ چاہ اللہ متکبرین تا ہدایت نکے چاہ چی تکبرو کو اگر پا دقا کتاب عمل نشی کولے ذکر اس دا متکبرین باس کے تکبر لوے بیماری دا انسان دا حق نا منع کئی نو اللہ وطوی چلا تورات والا خو گرے متکبر با دا دین لری ساتھ لے کی گی دا گوی دا تکبر دلا سدانے چاہ اللہ وصل ظلم کے او ذکر مشہور خبر دا دا امام مجاہد رحمه اللہ چھے علم دو قسم خلق نیشی کولے
یو هغه چې حیا کوي په علم زده کولو کې، او دویم چې تکبر کوي، د دواړو ته الله علم نه نصیب کوي. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق. زرد چوب گرزوم د آیتونو خپلونا کسان چلوی کی بزمک کی بنا حقا. اللہ وقوت زه هدایت نکو. وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها، او كويني دوی هر نخا د حق ایمان نروڑی پاغي. دسه دلاس تکبر دلاس. وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا، او كويني لار د هدايت ننسي هغ لارا. وإن يروا سبيل الغي، او كويني دوی لار د گمراهي يتخذوه سبيلا ننسي هغ لارا. ني غلار لار نه جوړي ځان له، او چې کله د گمراهۍ لار ویني نو هغه لاره کیږي، ځکه چې تکبر پکې دی. دا تکبر په خپله گمراهۍ ده. ذلک دا په دې وجه، بأنهم كذبوا بآياتنا، چې دوی به دروغجن ګڼل آیتونه زما. وكانوا عنا غافلين، اودوا اذا غين بفروا. والذين كذبوا باياتنا، اوغك سانشي دروجني كرلايتنا زمن. ولقاء الاخره، او ملاقات داخرت. منكر دي دايتنا او داخرتنا. حبطت اعمالهم، برباد شو عملنا داغوي. هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. بدلن اور کڑے کی گیا گوی تا مگر داغ سچیا گوی کئی. انصاف تے ظلم ندی دا بدلن دوی دا اعمالو دا. او سلا اغبر واقع بینی چی دا موسیٰ علیہ السلام دا تک نباد بنی اسرائیلو د سخی بندگی شروع کړه. په دا کې تفصیل سوره بقره کې سنه څه تیر شوی چې سامیری د هغوی لپاره دا طریقه جوړه کړه، او دوی نه وي مسلمانان شوي. نو له هغه د بوتانو سره هغه مینه او د شرک هغه اثرات هغه په کې لهوو. واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا، او جوړ کو قوم د موسی علیه السلام رستو د تلو دا غنا. من حلیهم د کالی دا غوینا، عجلا سخی جسدا چی و جثوا، لهو خوار دا غد پارا وازو. دا ولی چا جوړ کلیو؟ سامیری. حلیهم کالی گانو سرو دا، دا اصل کی دا قبطیانو دوی تیزن لاغست و سوخ دا پارا استعاره دیتا ہوئی. ناغ خوال تاگوی غرق شو، او غصر دا دسر پاتی شو. سامیری ویالوی دا دا گناونو بوجم رو چت کرده دیم دا مال را کهی تو واقستو ووری ولگو اصره و تورواد چل دا غیر نیو بود جور کن اسقی با شکل کی بیو تا اگه خور و رواد شو لچه اگه ده جبریل علیه السلام ده اس دخفیلان دیر آگه لیو کم تیم که جی فرعون تبا کیر ده اللہ امتحانو چی سنگ دوی ده خور و رواد شو لده اگه نباواز راوت. او ده چه عقیدی کم زوری دو خدا سی معمولی خبر رو گوری بس بین خلی پور حالا وی آواز تروزی بس پریوتو. خوال اللہ پی ناشنا رد که گورا، الم یرو انهو لا یکلمون، ایا نکتل دوی چی یقینا دا سخی خبری نشی کولی دا دوی سرا. و دا سنگه ایلا دی چی خبری نشی کولی، چی خبری نشی کولی نا دی با دی با دی خلکو تا دین سبا، یعنی دا خلکو تا هدایت خبر بسکا و بخبلا خبری نشی کولی. ولا یهدیهم سبیلا، او نخویش دوی تسنی غلارا. را بشی سورت طاها کلوی
أفلا يرون ألا يرجع إليهم قولا ولا يملك لهم ضرا ولا نفع. الله يدوي نقولي شي أغنى دوي سر خبري كوليش أو ندوي لفايدور كوليش نول نقصان وركوليش أو دوم رقم أقلان دي بخفل جور كوسو دبراتي دي جور دوي كو نو بخفل لا سوني خفل سجور كو خفل إله جور كو بياغة دبراتي دي لأجي كلا الله سرق غمراء كياغة بيديسي نو دغو تو ساميري سورة طه كي دي كان هذا إلهكم وإله موسى فنسي أصل كي ويستاسو إله داده داد موسى إله دي هو موسى عليه السلام نا خبره رشيو دا غطره دا كويتور تس كويتور كي أصل كي إله خدا دي أصل كي ولم اتخذوه وكانوا ظالمين وني ودوي سخيب عبادة سراء أو ودوي ظالمان ولما سقط في أيديهم أو هركلة أغرز وليشود دوي بمخكي هركلة أغرز وليشود دوي بمخكي دا دي كلا عرب دا ما نكي دا علي استمالي ويش كلا غوي بخيمان شو بخفلو كارونو بانتي دي دا دي معنى دا يعني دا مطلب دي أغرز وليشود دا شيدا وي بمخكي او چا ویلی نا او غرزول شوی به مخ کی حقیقی معنی باندې مراد دینی موسی علیہ السلام راو لگیدو او هغه بوتی گزار کو چرتا هغه میده کو زره زره کو او به گزار کو دریاب ته هغه په مخ کی نو دا مطلب شو او دی خبر ما سوره بقره کی ذکر کړو ورأو انهم قد ضلوا او پوه شو غوی چې یقینا دوی گمراه شوی دي قالوا وی لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا كشر ترحم ونكوب من باني رب زمن او بخنه ونكرا لنكونن من الخاسرين خامخا شب من دتاوانيانونا ولما رجع موسى إلى قومه غضبان آسفا أو هركلة روا بش موسى عليه السلام قوم خبلت جي غسو غم جنو داد مؤمن شان دي چي دي دا الله بنا فرماني بان دي غسا كيگي و خبا كيگي دا ايماني غيرت تي جي دا صفت بكي نو نو تبیا دا ايماني غيرت دا دي صفت نتخالي قال بي بئس ما خلفتموني من بعدي بد اغكار چكر دتا سورست زمانا اعجلتم امر ربكم ايتا دي وكرتا سو بوعدي دربستا سو يا ايتا دي وكرتا سو دوعدي دربستا سنا وانا دا چي يوم انا دا شوا یعنی زه خو راتلمه نو تاسو دومره صبر نشو کولی چې هغه تقدیر کې الله څه لیکلي وو چې دی به دې ټیم نه راځي نو د هغې انتظار به مو نه کړو. یا معنی ده چې که څو په تادۍ سره د عذاب غواړئ د الله ده وألقى الألواح او په تادۍ سره کې خودی تختې دا نه چې گزار کړي دي او بأدبي وغستاخي كرير وأخذ برأس أخيه يجره إلي أويني وسر درور خبل تراخ كودو إزانتا ليلو غسيل وخبقان أو دا حالاتي چه وردنو سمرتي ونشو قال وي ابن أم إيدم ورزويا إن القوم استضعفوني يقينا دي قوم كم زوري قرن لهم زا دا چاوي موسى عليه السلام هارون عليه السلام موسى عليه السلام تو اغا چه کلوني وراخ كودوي ندوتي چه لمور زويا ما ملامت كوما قوم زا كم زوري قرن لهم ما نزب كم زوري شهوما نو دور پورا قوم تو باقی سے ویلے اگو حارون علیہ السلام یو سو کسان نورو دشمار چاگوی دا سقی بندگی ندکڑے باقی قوم پاکی پروتو
وداغه پلاس کې سنو وكادوا يقتلونني او نجدي وجي وجلي ويز فلا تشمت بي الاعداء بس ما خوشاله وما باندي دشمنان خبر خوشالش چي وګره رور وسلم وران شو رور وتخبر يوري ولا تجعلني مع القوم الظالمين او مكرز وما دقهم ظالمان سرا قال وموسى عليه السلام رب اغفر لي ولاخي اي ربا زما بخنو كما تورور زماتا وادخلنا في رحمتك او ورننا باس من بخبل رحمتك وانت ارحم الراحمين او تدير رحم كون كيد رحم كون كنا الله تخبل عذر او تخبل رور عذر اغول عندي جي الله بمن بان يخبل رحمك هلاكي غور دوي سكوتا هي ندكري هو نيكان خلق امي شيخ فلزانتا دكوتا هي نسبت كي موسى عليه السلام خود غدي راغ او هارون عليه السلام خپل پورا مهنت کوشش کړي دی رب شي سورۃ طه خو بیا نیکان خلق ځان ملامت کوي دانه چې عذرونه لټي لکه زمونږ سعادت ته مونږ کې د اکثرو خلکو یعنې که تا ورته معمولي خبر وکړه چې یاره دا پلانې عبادت ته ولي نه کوې نو د جیبې په سر د عذر پروت وي داسې تا ته نه وایي ډایرکټ چې یاره دا زمونږ کمزورتیا ده مونږ د الله کمزوري بندګان یو په دې باب کې کمزوري یو دا زمونږ نه کېږي او په کار دی چې مونږ کول نه نه داسې په اسانه ده ته نه وایي تا به پړکۍ تا به راسملی او دا خبره به ثابتوي چې ما ته غلطي نشتې ما ته کوتاهي نشتې زه خو یو لوی بزرګ سړی یم مؤمن که هر څه وشي هغه ځان ته د کوتاهۍ نسبت کوي او مونږ به څه وکړو ځه یعنی مونږ که دې اسمان ته وخیژو او د هغه ځینې راودنګو دې ځمکې ته بیا وخیژو بیا را مونږ به څه وکړو د الله دپاره هر وخت مونږ کمی کړی دی نو دا طریقه د پیغمبرانو نه زده کړه إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم يقينا غكسان جيني وليد اسخي زرد چه وبرسيدو يتغزب ده طرف درب ده دوينا وذلة في الحياة الدنيا أو زلة بجوان دنيا وكي وكذلك نجزي المفترين أو دغشان بدلور كومن دروغ جوڑون كتان والذين عملوا السيئات او كسان چکړي دي بدياني ثم تابوا من بعدها وامنوا بيتوبوا بشي ورستو داغين او ايمان راوړي دعوت توبيت او دعوت توبيت تفصيل بيت ارشاد سوره البقره كي ان ربك من بعدها لغفور رحيم يقينا رب ستاور استود دين خام خاب خن كي رحم كون كيري ولما سكت عن موسى الغضب او هر كلتي غلي شود موسى عليه السلام نغسا كلي دا غسا لك كما شو كان اخذ الالواح رواي غستي تختي التورات وفي نسختها هدى ورحمة أو بلك ليشوي داغيك هداية ورحمة للذين هم لربهم يرهبون دبار داغك سانو جاغوي درب خفلنا يرك ولا بالكل لك القرآن بارك الله سوي هدى للمتقين نتوراتهم داغ خلق دبار هداية جل الله يريدو هذا غينا بعد بيا الله موسى عليه السلام تجيت يوسو كسان غركا د توبي د پارا او د ديم تفصيل تیر شهري سوره بقره کې دا غویا کسان غره کړو چې الته ورنو الته ما غوي نقصاني خبره وکړه سي ویلو وي مونږ ته الله راه کارش
الله دې موږ ته راښکاره شي چې موږ یې وینو، الله پرې عذاب راوست او مړه شوي یو، بیا الله راژوندي کړو، دا د الله یو رحم و په هغوی باندې. واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا. او چان کرل موسى عليه السلام دخبل قومنا او يا سړي د پاره د وخت مقرر زمن. د څه د پاره د وخت مقرر؟ توبې د پاره. فلما اخذتهم الرجفه، نو هر کله چې ونیول دوی زلزلې، قال موسى عليه السلام ربي لو شئت اهلكتهم من قبل واياي، اي رب زما کتا غوښتې نو هلاک کړي به دي وی دوی مخکې د دین، او زه ته طاقت ورزاتي موږ دي مخکې د دینه هم هلاک کولی شو. أتهلكنا بما فعل السفهاء منا، أي هلاك تمن فاغ كارشي كريدي تمقلان زمنا. الله تهجزيك ولا زاريك ولا، إن هي إلا فتنتك نديدا مغر امتهان ديستا، تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء، گمراه کیت پدې سره چاله رچې وغواړي او هدایت کې چاله رچې وغواړي. انت ولينا في الدنيا، ته مرسته کوونکې زمن. انت ولينا، ته مددګارې زمن. فاغفر لنا وارحمنا، نبخنوك منتا أو رحمك بمن، وأنت خير الغافرين، أو تدير غريد بخنك ونكنا. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة، أولك من لرب دي دنياك خجوا، وفي الآخرة أو باخرتك إنا هدنا إليك، يقينا من واپس کړي د تا تا په توبې سره موږ تا ته راواپس شو. نو یو وجه دا ده چې یهودیانو ته یهودیان په دې وایي ځکه چې هغوی دا خبره کړې وه، انا هدنا الیک، قالوا یلا عذابی اصیب به من اشاء، عذاب زما رسوم دا چاته چې وغواړم، ای زما مرضی ده چې چا له عذاب ورکوم نو څوک به منع کولی نه شي. او په کې د الله حکمت، ورحمتي وسعت كل شيء، او رحمت زما پراخه دی هر شي ته. رحمت دیندار او بیدینو ټولو ته پراخه دی، عذاب یې د بیدینو دپاره هغې ټولو دپاره عام کړی نه دی، او رحمت یې پراخه دی. ها رحمت خو رسی ټولو ته، لکه اوس کافر باندې هم د الله رحمت دی په بیدین هم دی، خو حقدار د دې هغه تقوادار خلک دي. صحیح حقدار د رحمت د الله، هغه د تقوادار دی. نو ځکه په آخرت کې د هغوی سره بیا د الله په رحمت کې نور شریکان نشتی. فسأكتبها للذين يتقون، نو زر د چې لیکم به دا دپاره د هغه کسانو چې یریږي د الله نه. ويؤتون الزكاة وركي زكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون، أو كسان جاغوي بايتون زمن إيمان لري. نوصل لا دتك الزماني يهود تنسيهت كي كلج القرآن نازل يدو چی دا اللہ دا رحمت لائق پا دی یهودو کی سوک دی کل چی دا قرآن اللہ راولی گو او دا پیغمبری راولی گو ناکہ دائی دی الَّذِينَ يَتَّبِعُونَ الرَّسُولَ النَّبِيَّ الْأُمِّي، حاغ کسان چی تابداری کئی دا دی رسول چی نبی دے امی دے لیکل والوستل والنور سی دی یهودو بانی بیا اللہ رحم کئی چی کمو بیا
د پیغمبر در اطلو نه بعد دغه تابعداری کړی او دا لایق دی چې الله برحمه کی الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل هذا نبي دي چی مومی دوی آغا لکل شوی دوی سر پا تورا تو انجیل کی يأمرهم بالمعروف حکم کی دوی تبنی کی وینهاهم عن المنکر او من كيدي دبدينا ويحل لهم الطيبات او حلاليد الى رباك شيزنا ويحرم عليهم الخبائث او حرامي بدي بندي قند شيزنا ويضع عنهم اسرهم او لركيد دينا بوجنا ددي والأغلال وسخت سزاقاني التي كانت عليهم أغتشوي بدوي باندي دا پیغمبر بي وسو كارا كي يو بدا كي چي دا دوينة بغا درانو حكمونا لري كي بوجونا دا غير بعض مسلي وي چا غا بدوي باني سوي دير درني وي او سخت سخت احكام الله دوي تبين كدو سزاگانی ولا ورکړي لکه د سزاگانو په تورې په باز حلال شي زینه حرام کړو نو د دې نبی په واسطه باندې به با الله دغه بوجونه دوی نه لري کی دغه سخت احکامات به ورته اسان کی نو دغه دلیل دا دی چې زمونږ په شریعت کې دغه سخت احکامات نشتی کوم چې دغه یې سره حدیث کې حدیث راځي او روایت کې امام احمد راوڑے چیو پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر و عمر رضی اللہ عنہما روان نو پیو یہودی باندی تیر شو اگر تورات کلاو کڑو لوستوی زوی مڑو نو اگر غمی پا دی کمو او دا اگر تورات تناسو رسول صلی اللہ علیہ وسلم تیوی فاغا اللہ دل قسم در کوما چرا تورات نازل کرده هل تجدو فی کتاب کذا صفتی و مخرجی پا دی کتاب که زمان صفت شتی زمان در او تو زیب که بین شوی وی آغا سر دیسی ورقو چی لا دیسی نشتی بکی نو زوی وی و زوی و سرناسو یو زویو سرناسو ناقو توی چی والذی انزل التورا پا اگا اللہ می دا قسمی چی تورا تی نازل کرده دی منگ پا دی کتاب کی استا صفتم لوستلی دا استا درات لوزیم منگ دی دی یا دا طول تفصیل بکیشتی نزک اللہ دلتوی چی آگا پیغمبر چی دوی مومی پسکی پا تورا تو پا انجیل کی فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه بس هغه کسان چې ایمان یې راوړی دی په دې پیغمبر او دفاع یې کړې ده یا تعظیم یې کړی دی ونصروه او مرسته یې کړې ده مخکې دا خبره تېره شوې وه چې صرف ایمان نه دی پیغمبر باندې بیا به مرسته کې دفاع به یې کې د هغه د حدیثونو دفاع خصوصا په دې دور کې چې منکرین د حدیثونه ډېر شوي دي په موږ واجب دي چې د خپل وس مطابق د رسول صلی الله علیه وسلم د حدیثونو دفاع وکړو دا دی چې شیخ صاحب ته مولوی صاحب ته مولانا صاحب ته خبره پرېښودې ده او موږ به ډوډو تبعی کوو او دا پکې به ووایو چې یاره دې به ونه کړو او دې سې ونه کړو ته به هم د خپل وس مطابق کار کوې تا نه به هم الله تپوس کې دا د یو سړي ذمهواري خو نه ده واتبعوا النور الذي انزل معه او تابداري كري دا ده غيرنا چي نازل شوي دا دا غسرا كم رنا دا قرآن اولئك هم المفلحون دا كسان هم دوي كامياب دي نزك عام دعوت ورکلیکی چه دا پیغمبر اللہ طول خلق ترالی گلید قل اوایا يا ايها الناس
اي خلقو اني رسول الله اليكم جميعا يقينا ز رسول د الله يمتا شطولتا اغه حدیث خو تاسو اوریدل چې رسول صلی الله علیه وسلم وی پنځه خبرې الله مال را کړی دي چې مخکې انبیاء ولې نه دي ور کړی نو یو بګی دی ارسلت الى الناس كلهم عامه وكان من قبلي انما يرسل الى قومه زال طول خلق ترى لګلم پیریانو انسانانو او پوخانی پیغمبران بخپل قومونو ته الله لګل الذي له ملك السماوات والارض اغلى تيغل ربا تشيد اسمان وودزم كيدا لا اله الا هو نشتي اقدار دبندقي سوى داغنا يحيي ويميت جندك والك يوم لك والكي فامنوا بالله نؤيمان روري بلا بندي ورسوله النبي الأمي أو برسول داغاتش نبي أمي دي الذي يؤمن بالله وكلماتي هغدي چي إيمان لري بالله وبخبر داغا واتبعوا أو تابداري وكي داغا لعلكم تهتدون لدي دبارا چي هداية ممي اغه پخپله وې دغه نبی چې دی ایمان لري په الله او کلماته د الله په خبرو د الله په وحي په کلمو باندې نو تاسو دغه تابعداري وکړئ چې هدایت ته تمیلاو شي نو دوه خبرې ذکر شوې تابعداري د وحي مخکې به امر وشو الله موسی علیه السلام ته وایي چې قوم ته دې ووایه چې دا مضبوط را ونیس نو تابعداري د پیغمبر او د قلار د کامیابۍ وحي چې کوم الله را لېږلې ده هغې تابعداري کول او تابعداري بیا د پیغمبر کول همدې سره انسان کامیابیږي زړه ته دا سوچ راغی چې یاره د بني اسرائیلو کې به دې شي څوک وو چې هدایت یافته و الله وی او ومن قوم موسی امه او د قوم د موسی علیه السلام نه یو ډله وه یهدون بالحق چی بیان کئی دا حق و بیهی عدلون او پاگی باندی فیسلی کئی رب العالمین خو حق کوئی نو اشتی بگی دیسے خلق مخیم تیر شوی دی سور بقرہ کیم سورة العمران کیم چی دوی طولیو شان ندی خو خلق بکیم وقطعناهم اثنتی عشرت اسباطا امما او جدا کړل موږ دوی دولس خاندانونه ډلې ډلې واوحینا الی موسی او وحی وکړه موږ موسی علیه السلام ته اذ استسقاه قومه کله چې اوبه وغوښتې د هغه نه قوم د هغه ان اضرب بعصاک الحجر چې ووهه په امسا خپلې سره کاڼی دې ټول خبرو تفصیل مخکې تیر شوی فانبجست منه اثنتا عشره عينا نو راووتې د هغې نه دولس سینې قد علم كل اناس مشربهم یقینا معلومه وه هرې ډلې ته ځای د څکلو خپل وظللنا عليهم الغمام او سوری کړو موږ په هغوی باندې وریځې وأنزلنا عليهم المن والسلوى أو راوليكم من فاغوي باندي ترنجبين وملزان كلوا من طيبات ما رزقناكم خريد باكا غسنا شدر كريدي من تاسوتا وما ظلمونا وظلمنا وكريا غيب من باندي ولكن كانوا أنفسهم يظلمون أو مغروا غويش بقبل زانون بيزلم كو وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية أو كلت ولش غوي توسيقي بدي كليكي كم كلي فلسطين
څه قصه مو اورېدلې وه چېرته؟ او چا ورته ویلي چې اوسېږئ دې کې یوشع بن نون ورته نه ویلي وروسته ورته ویلي تاسو پوهې دې څه قصه مو اورېدلې وه مخکې؟ نو تاسو خو اوس د جمعې د مانځې نه فارغه شوئ چې ښه تازه یې پکار دی جواب خو راکوئ که نه. دا د موسی علیه السلام په وخت کې دلته دوی نافرماني کړې ده، بیا وروسته ورننوتي د هغه ټیم کې هم چې دی نو کوتاهیانې کړې وي. وکلوا منها حیث شئتم، او خورئ د دې نه کوم ځای چې خوښه شي ستاسو. وقولوا حطه، او وایي ټکی د حطه. وادخلوا الباب سجدا، او ورننوځئ دروازې ته سجده کوونکي. نغفر لكم خطيئاتكم، بخنب كتاسو تا دقنا ونستاسو. سنزيد المحسنين، زرد زياد بكوني كامل كون كلرا. زياد بكي داغوي أجر داغوي عمل داغوي مرتبي. فبدل الذين ظلموا منهم، نبدل كراغ كسانو چي ظلم كراو داغوينا. قولا وينا لرا غير الذي قيل لهم، بغير داغي باندي چي ويلي شوي واغويتا. فأرسلنا عليهم رجزا من السماء، نراولي قومك باقوي باندي عذاب داسمانا. بما كانوا يظلمون، فدي وجه يا بظلم كو. واسألهم عن القرية، أو تبوسك دين ببارد كليكي. التي كانت حاضرة البحر، هاغتشي ونجدي دريابتا. داوس اصحاب السبت ابتي بورز کی چدوی کم زیاته کړو، او دا تفصیل مخ کی تیر شوی. اذ یعدون فی السبت، کله چې د حد نه تیر و تلک ولا غوی پورز د خالقی. او د الله امتحان ته ګوره چې الله منه کړو چې ښکار به نه کوي د ابتی پورز. نو کېده به داسې چې د هفتې په ورځ به دا میان د اوبو په دې سر داسې ګرځېدو را ګرځېدو. اذ تأتيهم حیتانهم یوم سبتهم شرعا، کله چې راتلل دوی ته میان د دوی په ورځ د خالی د دوی کې ښکاره. ویوم لا یسبتون لا تأتيهم، او کله چې به دوی په ورځ د خالی کې نه و داخل، نه به راتلل دوی ته میان. بیا و میان نه راتلل. دا اوس د الله امتحان دی. او دوی هغه هیله جوړه کړه چې مشهوره هیله وه، او ذکر رسول صلی الله علیه وسلم وایي: لا ترتکبوا مرتکبة اليهود فتستحلوا محارم الله بأدنى الحیل. د یهودو طریقه به نه کوئ چې د الله حرام د الله د طرف نه حرام شوي شيزونه په هیلو سره بیا ځان له حلاله وي. كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون، دغه شان امتحان کوو موږ په هغوی باندې په سبب د دې چې هغوی به نافرماني کوله. نو خلق بیا په درې حصو کې تقسیم شو په هغه ټیم. یو دغه دي کومو چې نافرماني کوله، دویم چې کومو منه کوله چې مه کوئ د الله نه ویرېږئ، الله ګوره په تاسو دا ښکار حرام کړی. درېیم هغه چې هغوی غلي ناست، الله د هغوی باس کوي. نو کله چې دغو مسله بیانوله دي کومو چې منه کول د دې حرامونه، نو دې نورو ورته ووایي چې دوی ته اوس بیان څه له کوي، دا خو ګمراه خلک دي، دوی ستاسو خبره کله مني؟ نو هغوی جواب ورکړو چې مني او که نه مني، خو زمونږ خو به یو عذر د الله په مخ کې جوړ شي. نو دا طریقه یاده کړئ،
بعضو ته چي وایي چې ته ولي دې خلکو ته نصیحت یاره نه یې مني و تا الله په دې مکلف کړی چې دوی به مني او که نه یې مني تا الله په دې مکلف کړی چې ته به یې بیانې مني نه یې مني دا به الله د هغوی سره حساب کړي او ځکه الله وایي وإذ قالت أمة منهم أو كلتشوي ودل داغينا لم تعظون قوما الله مهلكهم ولنسيت كويتا سواغ خلقتا تي الله تبا كون كيدا غيدي أو معذبهم عذابا شديدا يا عذاب وركون كيدا غيتا عذاب سخت سل دوی ته نصیحتونه کوي دوی خواستیم الله یې تبا کوي قالوا یا غوی معذره الی ربکم د پاره د عذر پیش کولو رب ستاسو ته د دې دپاره لګیا یو ولعلهم یتقون او د دې دپاره چې دوی بچ شي د دې ګناه نه څه پته لګي من ته څه پته لګي چې یاره دې مني او که نه مني داسې پخه فیصله خو موږ نشو کولی چې یاره دعوت مه کوه دا خلک خو اسیم نه مني څه پته لګي ویې مني او الله یې بچ کړي د عذاب نه فلما نسوا ما ذکروا به نو هر کله چې هېره کړه دوی هغه خبره چې نصیحت ورکړی شوی و دوی ته به هغې سره خبره ونه منله نصیحتونه ونه منل انجینا الذین ینهون عن السوء نو خلاصې ورکړو موږ هغه کسانو ته چې منه به یې کوله د بدی نه واخذنا الذین ظلموا او راونیول موږ هغه کسان چې ظلم یې کړی و بعذاب بئیس فعذاب سخت سره فعذاب سخت سره یا فعذاب دردون کی سره به اسمان دام سخت دردون کی او ټول معنی نجدید بما كانوا يفسقون پس سبب د دې چې دوی نافرمانی کوله فلما عتوا عما نهوا عنه بس هر کله چې دوی سرکشی وکړه د هغې نه چې منه شوي و د هغې نه یا منه چې منه کړی شوي و د هغې نه د څه نه چې منه کړی شوي و د هغې نه دوی منه نه شو او سرکشی وکړه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين وی موږ دوی ته شي شادوګان ذلیلان ای تفصیل مخکې تیر شوی فایده دلته دا ده چې الله دوه ډلې ذکر کړي یو هغه ډله چې خلک یې منع کول د ګناه نه هغه الله کامیاب کړ دویم هغه چې ظالمانو د عمل یې کوو د ګناه هغه الله تبا کړ دې درې مې ذکر ونه شو نو ځکه اکثر علما وایي دا چې کوم غلي ناست شو دغه سره هم الله تبا کړی چې دا چې کوم غلي ناست شو نه یې ګناه کوله نیتی منع کوله هغه هم الله د دې ګناهګارو سره تباه کړي دي د طریقه یاده کړه چې کله دې په غلط کار باندې رد نه کوو که نه او عذاب د الله راغی نو تا ورسره هم تباه کوي ستا دا غلي کېده او دا نصیحت نه کول دا د الله د حکم خلاف ورسېده الله بیا دوی له دا سزا ورکړه چې هر وخت دوی په دوی باندې ذلت بیا پاتې شوی دی په یهودو وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكَ أَوْ كَلَتْشِ إِعْلَانُكُ رَبْسْتَا تَأَذَّنْ دَدَ إِذْنْ نَغَسْتَ شَوِدِ إِعْلَانْ تَوِلَكِ أَوْ دَمْ سَيْدَ وَإِذْ تَأَذَّنَ أَوْ كَلَتْشِ أَمَرُكُ رَبْسْتَا لَيَبْعَثَنَّ عَلَيْهِمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ چې خامخا رالیږم به په دوی باندې تر ورځ د قیامتې پورې په دوی باندې دا څوک دي یهودیان په دوی باندې به د قیامت پورې داسې خلک مسلط کما
من يسومهم سوء العذاب هذا سوق تيرسي بدويتا بد عذاب دابد الله تربني زلتي بدوي باندي دوي نافرماني عن دلاس امام طبري امام ابن كثير يطول دا اثار نقل كري چه الله بدوي باندي بهر دور كي سوك نسوك مسلط كري نو موسى عليه السلام وي اغا بدا دوي نبخبره چه ده وكالا يو روايط كي رازي ديار لسكالا دوي نتك سغستو او بیا په دوی باندې سي بچایان رالو یوناني بچایان چې هغوی ورسره ظلمونه وکړو بختنه سر پې مسلط شو هغه ورسره ظلم او زیاتی کړی بیا پې نصرانیان مشران شو د هغوی د تسلط لاندې شو نو هر دور کې دوی ذلیله پاتې شوي دي اوس هم دوی مستقل څه نشي کولی اوس هم دوی د نصاراو په زور باندې لګیا دي نو هر وخت الله دوی کمزوري ساتلی دي دوی د نافرمانیانو دلاس ان ربک لسریع العقاب یقینا رب ستا خامخا زر عذاب ورکوونکی دی و انه لغفور رحیم او یقینا هغه خامخا بخونکی رحم کوونکی دی وقطعناهم في الأرض أمما أو تس نسكر المنغاوي بزمك كي مختلف دلي قسم قسم دلو كي تقسم شو دام عذاب دالله دا دل بازي چي كلا جوڑ شي فرقی ديري شي دا رحمت نه دا سده عذاب منهم الصالحون ومنهم دون ذلك بعض د دوینه نیکان او بعض د دوینه سیوا دي د دغینا سیوا څه دي بد عمله دي خو داسې هغه ټکی د الله نه دی خوښ نو هغه بد عمله به یې څه خوښ شي هغه یې د سره ذکر نه کړو بعض نیکان دي نو بعض د دین علاوه دي هغه ټکی الله ذکر نه کړو وبلوناهم بالحسنات والسيئات او امتحانكم باغوي باندي فخشاليان او تكليف نسرا حسنات مراد دلتا خحالات خشاليان دي الله ما في خشاليان مراوستي او ما في تكليفون مراوستي دلتا حسنات و سیئات مکب دانے گناہون و بدیانے دلتا مراد خوشحالیانے او غمون و تکلیفون لعلهم یرجعون دے دپارا چی دوی راو گرزی دے گمراہین فخلف من بعدهم خلف بس را پیدا شوال ورستو داغوین ناکار خلق یعنی مخی اللہ وکنو نیکان بکیو او پا دوی خد دورم تیر شوی خدا ورستنی کم یهود چی دی چا گوی تنا تورات پا میراس کی پاتی شوی دی ناگر دیر ناکار خلکو تا پاتی شو تردی چی خبر زمان دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زمانی در حالا دیکی چی کم یهودو دوی تا تورات پاتی شوی کنا ودا سخ خلک خونو خلک خلکو پا دوی که دیر لگو تشماری اسو کسا وریث الكتاب ویغست کتاب پا میراس کی کم کتاب تورات یأخذون عرض هذا الادنى اخلی سامان ددی زلیل دنیا دا سپک دنیا چی دا اللہوی ددی دا لک سامان او دغمال وقتی طور گٹا دکی تا پراتری دکی تا ڈڑا لگولی دا دا اللہ کتابی بدل را بدل کردے دے دا دی معمولی دنیا دلاسا وَيَقُولُونَ سَيُغْفَرُ لَنَا
او ویدوی زرد چی بخنه بوکلیشی منگ تا پا دیزان تلا راسانه کردیو چی بیا بسو کو توبه بو بسو توبه بسو اللہ بمو بخ توبه بو است بیا بدا کار شروع دلتی او فایده دا باز موحدین و سلفیان دا خبر بار بار کیج ملا عقیده خم دا توحید دا گره موز مکوا دینداری مکوا و عقیده من دا سه دا عقیده خم دا توحید دا دا خبر سره تبا کی عقیده دا توحید دا خو توحید کریمه چی دا شروع تواری او چابهی دا پارا که خونهی علی پی دروازه کولاوی اعمال بنکو مهو زب موحیدیم منگ دا خبر مخی نده ذکر کردی چی پا ایمان که عمل داخل دی نو دا بازو دا خبر ما دیرو ناوری دی یه را بس چی توحید عقیده دی نه دا پیغمبر تابیداری نه دینداری نه نیک عمال او یه را بس خده چی را توحید عقیده دی دا خبری با نکی توحید عقیده دی شکر پیدا که ورسره به محنت کې ځکه چې یریږي به د الله نه صرف د امیدونو خبره نه ده نو د شیطان کله شیطان هر سړي ته د هغه مناسب وسوسې وراچي نو ده ته دا وسوسه وراچي یاره عقیده خو دې برابر ده کنه نه عقیده برابر دې ته وایي چې ستا د عقیدې چې عمل ته ورسره هم ضرورت دی نو دوی به دا خبره کوله الله به موږ وبخي وإن يأتيهم عرض مثله أو كراشي دويت نور سامان بشان داغي بشان دسا بشان داغي بشان دسا نا بشان داغي چه مخي أغسطه کراشی پشان سامان دوی تا پشان دا حقا چی مخ کی پر آگلو وز دوی توبه ویستی دا چه اللہ ومنگا بخی خب بیا دنیا مخی ترالا یا خودو اخلی آگی لرا بیا پا گناه ورزی علم یعخذ علیهم میثاق الكتاب ایا نو اغسته شوی دا دوی نکلک لوز پا کتاب کی ألا يقولوا على الله إلا الحق شنبو إذا ألا ببارك مقر حق خبرا ودرسوا ما فيه أو الوستلدي دويا غسجبا كتاب كدي والدار الآخرة خير للذين يتقون أو كورو الوستني دیر غرد یا کسانو لرچیری گی دلانا افلا تاقلون اینو عقلن لریتاسو والذین یمسکون بالکتاب او اغا کسان چی منگولی لگئی پا کتاب چل وال پا کی نکی منگولی پی لگولی دی عمل پی کی واقام الصلاة او پابندی کی دمانزا إنا لا نضيع أجر المصلحين يقينا من نزيك أجر دي إصلاح كونكو مصلحين بدي ذكر كلو ذكي چه دهت كي مخيوي چه دوي سوك خوال راشي نو كا دنیا والا ورکي دوي وطبيع حق نباني إصلاحي نكي تقوى دارو پسي چه ورلي او دنیا دیو تا پیش کرا علی خوی دننا قستابا مصلاحو کی جرا کارستا غلط تے فیصلہ بدا اللہ پا کتاب بانی کی وحی کی بکی وَإِذْ نَتَقْنَ الْجَبَلَ فَوْقَهُمْ كَأَنَّهُ ظُلَّ او کل چرا پورتکو منگر دا پاس داغوی گویا کے داور یزیا چتریوا کلا تورات منلو تیغاله نه خوده تورات راوړو موسی علیه السلام دوی دا دی سیو دا دغه او دا څنګه الله به دغه راوچت کو وظنوا انه واقع بهم
او یقینو کاغوی چی بیشک دارا پریوتن که دی بدوی باندی چیر دا گده غر راگ نو پدی منلی دا خبر اللہ ورتسوی خذو ما آتیناکم بقوه ونی سیاغ سچی در کڑی دی منگ تاسو تا بطاقت سرا واذكروا ما فيه لعلكم تتقون او یاد کی آغا سجب دی کی دی دا دی دا پارا چی تاسو تقوى والا شئی اس اللہ او بل لوز ذکر کی دا دوی دا لوز خبر روانا چی اللہ دا دوی دا لوزون اقلستی و بسکی پا تورات کی نو سلوی چی یو لوز ما عام دا آدم علیہ السلام دا اولاد ناگسته نو دا دی لوز پا بارکی دا مفسرینو یو قول دا دی او دا اکثر مفسرینو دی چی دا پا عالم ارواح کی چی کل اللہ آدم علیہ السلام پیدا کو نو دا اگر ملائی مسکڑا دا اگر نو دا اگر طول اولاد اگر تخکارشو اگا پا کم جنتیان و جہنمین ولیدو اللہ و تو خود دا جنتیان دی دا جہنمین او پا آگا ٹیم کی اللہ لوزو مواغستو دا گوئی چیزستا سورب دیم کنا نو طولو آو یعنی من طولو دی خبری گوئی کرید او باز علماء دا وئی وی دا دی لوز دا مراد اگا فطری لوز دی فطری لفظ سنگی چی کل دا انسان اللہ پیدا کو نو دا دمخی تا دیسی دلائل کی خودو چی اگر طول دلالت کی پدی بانی چی دی دنیا یو خالق تے و اگر یو دے او اگر حق دار دا دیرے چی اگر دی بندگی ہوشی تا پدی کائنات کی سوچو کا دا طول تارا بلی دا اللہ ترابت نو دا بیو قسم لفظ شد اللہ سر دکه چې دا حالات خو په ټولو باندې راځي په یو کس باندې خو دا حالات نه راځي او مشهور قول دا ولنه دی او ځکه د دې دویم قول دپاره دا دلیل کیدی شي چې رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې کل مولود یولد علی الفطره هر ماشوم په فطرت توحید پیدا کی فابواه یهودانه وینصرانه ویمجسانه مور پلارت یا یہودے جوڑے یا نصرانے یا مجوسی اور اگر پیدا کی گی پر فطرت بند وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَم او کل چی وَاغَسْتَ رَبْسْتَ دَبَنِي آدَمُونَ مِن ظُهُورِهِمْ دَشَاگَانُ دَاغُوِنَا ذُرِّيَّتَهُمْ بَچِ دَاغُوِي وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ او گوانِ کرلاغوی پزانون اخفلو أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ چَعَيَ زَنِهِمْ رَبْسْتَانْسُ قَالُوا يَغُوِي بَلَا وَلِنَا شَهِدْنَا گوانِكَوْمَنْ خدا کر اللہ ولیوکو أَن تَقُولُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ چی ونوائی پورز دا قیامت کی انا کننا عن هذا غافلین چی قینا منگ دا دیننا خبرو حجت قائم شو قیامت پورز بیادا چی غیر روائی چی یا اللہ تا منگ دا توحید نو بین کرد اللہ پا آغا وقت کی میرن لوز آغا استید او بے خبر پا دا غیر لوز خونه دا ختم شو سمر پیغمبران را گری سمر وزاحتون شوی فدی کی بیو سڑے اللہ تسوی چی اللہ مگد دینا نا خبر او تقولو یا ونوائی انما اشرک آباؤنا من قبل چی یقینا شرک کڑے و پلاران زمن مخی وکننا ذریت من بعدیم او من بچی ورستو داغوینا یعنی شرک چا کڑے لارانو یا اللہ تبی منگو لی رانی سی نو اللہ با دی رانی سی ولی با دی رانی سی زکی جتانے لوز آگستے دی نو چی لوزی دی نو آگستو وہ سکدہ میلے شی
چې دا خو جی پلارانو شرک کړی دی موږ ټول یې رانیسي نو لوز خو د پلارانو د بچو د ټولو نه اخیستی شوی افتهلکنا بما فعل المبطلون آیا نو تباه کړی ته موږ په هغه کار چې کړی دی باطل پرستو وكذلك نفصل الآيات أو دغشان بالتفصيل سر بيانه من آياتنا ولعلهم يرجعون أو دديد بارج ديرا وغرز يلاتا دديد بار الله شرينو التفصيل سر دا خبر بيانه باقي التفصيل كي وسدادي چ اللہ دیو عالم مثال بیانی دے بنی اسرائیلو کیو اللہ ور لپوہ ور کڑی وا خدا غ علم او دا اللہ نا غیرا او غار سے پری خود دے تے دنیا دا پارا نو اللہ گمراہ کو دیسی گمراہ کو جی ذکر دا غ او قران کیم کو نو دا دنیا پرستی دا مولیان خراب پی او دا خواهشات و تابی داری دیر مولیان زلگ نه همه دیر ویم دیر مولیان اگه دی دنیا تبا کردی دی علمی کردی عمل پی نی چات بیانی نه پا خبر که اثر نی دا طول خبر یه دید لیسی چی ده لوی مقصد آقا آقا دنیا او زکا زلیل ای و رب الكعب هم گوه خپل استر گولی دلی خود تکڑ مولای او زلیل اگرزی ولی زکا چی آقا سی چی ویری دی پا آقا اعتماد نیشتی حالانکه ده پا آقا علم که دا خبر کڑی دا او ازده کڑی دا ویری دا چی اعتماد پا خپل رب ساتی دا آقا سر رابطه مضبوط ساتا اللہ بدل دینم درکی دنیا بم درکی دا دی قرآن و حدیث کی دا و چی کلی پی عمل ونو که اللہ پی رزیلت جون راو او آقا علماء چی دا اللہ نیری او دا اللہ دا پار لگی اللہ گوی لیزتون دنیا و دا خیرت ورکی کار تی علی کار استعمالی گی بخفل دین کی نو دا ببنی اسرائیلو کی امولاو آقا دا دنیا دا لیس دین پر خودو عبداللہ ابن مسعود وی چی دا بن اسرائیلو کی او سڑے ہو بلعم ابن عبر نو میں ہو بلعم ابن عبر عبداللہ ابن عباس وی چی دا او سڑے ہو صیفی ابن راہب نو میں ہو او ایدے دا یمن ہو او چاویلی دی بلعم ابن باعر دا دنو مو مالک ابن دینار رحمه اللہ وی چی دے دا بنی اسرائیلو پا علماءو کے دیر مشہور علمو اللہ دی منگا دا گمراہی نوسات اور اللہ دی منگا دا زرون پا اسلام بانی مضبوط کی نو دے دیر مشہور علمو او کمال پا کی دو چی اللہ بلو دعا قبل اولا نو چی کلا با باقوی بنی سسخت رالا دے بے مخی کو نو موسیٰ علیہ السلام یو پیر دے ولی گو دا مدین پا باچا پس دا دعوت تا پار نو چی دیل تا کلور اگر دعوت لا نو آگا باچاو تا بیر لوی پیشکش دا مالو کو یسا قیسیم را گستی اور عزیز اونگ ملگره ایسی زمان دی دین تا رہوڑا اونگ بلا دادر کو اونگ بلا دادر کو نو دا آگا زین پیغام را ولی گو موسیٰ علیہ السلام تا چی تا تا رستا دا دین مبارکی زر دا ملگره ایما او کافر شو بید آگا مدین دا باچا بیا ملگره شو دی اللہ دا آگا خبر کئی وَتْلُوا عَلَيْهِمْ اول وَلَبَدُوِ بَانْدِ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا خبر دا آگا کسی ورکڑی ومنگ آگا تایتو نخبل فانسلخ منها نقوته داغينا سنقوته عملي بونكو فكان فاتبعه الشيطان نور بسيش شيطان
فكان من الغاوين نشد قمراننا ولو شئنا لرفعناه بها او كشرت وختي من خامخا وشت كريبو من غاقف دي سرا بس سرا بآياتون سرا ما كي ذكر قلو كنا آتيناه آياتنا من قلنا خفل آياتون ورقلو الله علمو الله ما بوشت كريبو ولكنه أخلد إلى الأرض مگر آغا ما إلشوز مكتا دنیا تا زمكنا مراد دنیا تا آغا دنیا خواه خواه الله وي واتبع هوا او روان شو بقبل خواهش بسي فمثلوه كمثل الكلب نو حال ده ده پشان ده حال ده سپیده ورا چې علم د الله د پاره وکي او د الله د رضا د پاره لیږي نو هغوی له کوم عزتونه الله ورکړي دي د هغوی نوم یې د خپل نوم سره ذکر کړی دی او وایي دوی زما نه هېري او چې کله د الله د پاره نه وي نو الله وایي مثال یې داسې لکه د سپي ان تحمل علیه یلهث که حمله کې ته په هغه نو تیګه وایي یا جبه را ویشتی هر وقت هر وقت چی ریش پی جبه را ویشتی او دادن نکی نکه تپی حمله که نو هم جبه را ویشتی او تترکو یا لحث او کپری دی آگا نو هم دگا حالی بیم جبه را ویشتی یا لحث سپی مجدی لیکن هر ٹیم که داگه سی جبه را ویشتی که تپ حمله پی که او کبھی نہ کی ازان لچی نہ شیشی پا امن کی نوم جبے باہر پرتی کدی پی عملو اکڑا ہم جبے باہر پرتی پا ہر حال کی داگا جبے سی داگا باہر پرتی خواہ نو دی سے مثال شو اولی اللہ دا مثال بینی مطلب دا شو چی دے پا گمراہی کی دقشان دے لگے سنگ چی سپے پا ہر حال کی جبے رویشتی نو کدت تا نصیحت که او که نکه پدا اثر نکه دکی جب دنیا دوم رمائین دی یا دا کدا دنیا دا تا لگا ملاوی گی او کدیر ملاوشی خود بیا دین تا واپس نرازی زکی جی مقصد دنیا دا ذالک مثل القوم الذین کذبوا بی آیاتنا دا مثال داغ قوم دے چی دروغ جن گنی آیتنا زمن فقصص القصص لعلهم يتفکرون بس بیان کدا بیان دا دید پار چی دوی سوچو کی ساء مثلا القوم ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا بدي بمثال كي أغقوم چه دروغ جني كرل آياتنا زمن وأنفسهم كانوا يظلمون أو دخبل زانو نسر أغوي ظلم كو بد مثال دويد دكي جعل الله ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا الله يبد مثالهم ده دي خلقه ده دخبلوا زانونو سر ظلم کرده ده كي جلو گمراهي لاري غور کرده و هدایت برخواه ده وس الله دلتوی چه هدایت خواه ده چه الله چاله ورکی او چه الله گمراه کی نسوك هدایت نشه ورکوه من يهدي الله فهو المهتدي چاتچی هدایت کی اللہ نهما غهدایت مندن کی دے ومن يضلل او چالرچ گمراکی فأولئیک هم الخاسرون نو در کسان هم غیتاوان والدی دق تاوانی تاوان والدی نو تاوانی غردہ کردے چیرے جہنم حق دار چیرے نو ذکر اللہ دے جہنم باس کے
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس او يقينا پیدا کړی دی من د جهنم د پاره ډیر د پیریانو او د انسانانو نه الله سره ظلم نه دی کړی هغوی په خپله ځان حقدار کړی دی او الله لس نقصان نشي ورکولی او نه فایده او کله چې الله د آدم علیه السلام دا بچي هغه ته وښو او ورته ویي دا جنتیان دي دا جهنمیان دي نو حدیث کې راځي هؤلاء للجنه ولا ابالي وهؤلاء للنار ولا ابالي دا جنتیان دي ستا په بچو کې او هېڅ پروا مې بینشت او دا ستا په بچو کې جهنمیان دي او هېڅ پروا مې بینشت نو الله هغوی سره ظلم نه دی کړی لهم قلوب لا يفقهون بها دوی د پاره زړونه دي چې نه پوهېږي په هغې سره ولهم اعین لا يبصرون بها او دوی لره داسې سترګې دي چې لیدل نه کوي په هغې سره ولهم آذان لا يسمعون بها او دوی لره داسې غوږونه دي چې اورېدل نه کوي په هغې سره نو نه د زړه نه فایده واخېسته نه د غوږ نه نه د سترګې او الله دا درې ذکر کړو ګوره زړه خو بنیاد دی نو غوږ او سترګه په دې حق اورېدی کېږي او لیدی کېږي ځکه موږ تا ته دلته وایو چې بیدار اوسه دا زړه دې دلته ساته موږ سره او غوږ کولا وساته نو چې غوږ دې کولا وي صحیح د زړه په خبره به پوه شي او سترګې او دا چې داسې نشه سړی پروت وي که نه داسې نشه پوه شي بعض په درس کې نشه وي نو نه یې زړه وي نه یې سترګې نه غوږونه ظاهري نه ظاهري خو د کافرانو سره وو نو بیا الله څنګه وایي چې دوی غوږونو کار نه دی کړی معنی چې حق دپاره نه دی استعمال کړی او نه دا سترګې نو دا استعمالول پکار دی دین د پاره او سی به مې تا بدن به خاورو لنه وړو کنه بل جیته وړی او خاورو کې به شو خوري خاورو کې به زموږ د بدن شو خوري تاسو پته نشي چې انسان بدن څنګه خاورو کې چینجی او دا قسمه نور حشرات او دا پینه لګي ها نو چې اسیم هغوی خوري او خاورو سره به خاوري کېږي نو د الله دین دپاره استعمال کوي که نه فایده ترې واري که نه دغه خاورو لهم ساتلی چې څه کمی پکې رانه شي چې بالکل تازه خاورو له ویسو چې خاورو له روغ رمټ ویسو چې خراب شوی نه وي مخکې هسې هم خاورو له ځي د الله د دین دپاره استعمال کوي هلته که بیا خاوري شي او که نه خاوري کېږي او که چینجي خوري او که هر څه کېږي اسی مم تا خپل کار بده کڑه او جنت چی سڑی تا ملاوشی که ده بدن سر هر سوشی باقی سا فرق نکی نو دا گوگونا دا سترگی دا زلونا دا ذهن دا عمر دا بدن دا اللہ دا پار استعمال کی او بیا دی محدود وقتون که کچی بلکل اخوا دی اخوا نکو یعنی یو خو هغه سړی دی چې ټوله ځواني د الله په دین کې ولګي لکه هغه حدیث کې راځي بیا د ځواني نه بعد هم د الله په دین کې لګي نو که دې سر ټیم داسې سستي مستي وکړي نو سړی ویځه څه وجر دی ټول عمر لګیا دی خو اوس تاسو ته ویلی شو چې یاره تفسیر دی دوه میاشتې او په دوه میاشتو کې هم داسې نه چې دوه میاشتې مسلسل دوه میاشتې که مسلسل کېناستو نو ورځ کې بعض وخت او پای کې یو سړی راشي اجو جی بس موږ ته دا مسله ده او جی بس دواګانې کوي او جو جی دواګانې کوي او جو جی دواګانې کوي کار به ټول په دواګانو روان یو ما و تا به بړستنې په ځان رواچو دغه دواګانې به غواړو په دې ورځو کې چې مې یو سړی
پدی لگ وقت کی دل اللہ دا پارا تیر نکی نور با ورست سکی او ماحول تا تا جوڑ دے دم فائده دا تا باکی سک تورا والی دا سک کوشیش دی کرده خب کی گئی بنا دا خبر خب حقائق دی تا سک قربانی ور کرده دلتا ایتا سناسی کم دنیا تا زائی کرده ما تو خواه خوب یاده ما خوب کم دیسی قیمتی شیطان زائی شوید پیسی دی ور کرده دلتا رات لولا ها؟ سا ٹکس تا مانی حکومت لگوالے بل سا تاوان دی کی گی دلتا ست سا یعنی ست تا بادوری یاد ولیم نشی چی ما دا کردی دا ایو سڑے لی گئی طول عمر دا اللہ دا پار دا اللہ دا پار ازان قربان کی محنتو نا کوششو نا کئی خبر که او کم نو خبر ہے خبر را اگر که کولی مناسب ام نی او زمان دا خو بلکل نیلی مناسب چی منگا یاد دا بدن دا اللہ دا پارا ہو لگو ما کیا دینا چی خاورو تیویسی اولائک کل انعام دا کسان پشاند ساروودی ما کیا مثال بیان شیو کم زی کیو نا نا بارک اللہ فیک سور بقر کی کمثر اللذی ینعق بما لا يسمع الا دعاء ونداء دوی مثال د ګړو ویزوري لکه شپنکې او توازونه کوي صرف ساوري اواز اوري نور پويږي بنا بل هم اضل بلکې دوی ډېر بې لارې دي د غوینا ګوره هغه څاروی هم د خپل شپنکي خبره اوري اوري که نه اوري او دوی د خپل رب خبر نوری چاچی پیدا کری دی حالانکہ در شپنکی دا گڑی بیزی پیدا کری بنا دی او مالکی دے وقتی طور او اللہ دوی پیدا کری دی دوی مالک تے دنیا و آخرت کی دوی خبر نوری نسو خشو اساروی تے خشو کن بلا اساروی دا اللہ نافرمانی خونک اولائک هم الغافلون دا کسان هم دوی نا خبر دی نا خبر دی دا اللہ نا دا اللہ دا دین نا دا اللہ دا نمون نا دا اللہ دا توحید نا وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى او خاص اللہ لرا نمون دی خیستا فَدْعُوهُ بِيَا نُدْعَقُ عَلَيْ دَاغَنَا پا وسیل داغِ سرا دا اللہ نمون اللہ تا وسیل کوئی او مناسب نم خدا اللہ چی سڑے دا اللہ پا نمونو پو ہے دے بارک الحمدللہ ما پا بوزے کے یو پر یو گٹا سلسلہ تفصیلی ما بیان کردے ہو لکہ اس تا دا اللہ نا رزق وارے ہو تو اے رزاق ذات رزق راک دیتا وہ سیلہ کولو اور جو تا تا رزاق نم دا اللہ نا دے معلوم بیا کرتا معلوم دے معنی نا دے معلوم تو پتی جی کسے استعمال کی دا منگ چیر دین نلیر پاتی شیوی دا دیر حد پوری نداغی قطع وجہ داری چی منگا پا قرآن و پا حدیث زن پو اکڑے ندی اسی آگا عرضی گونتا کی کار شوی دی او بس کمولی سے برا تسبہ انکڑی دی یو خدا کنی دی بن کڑی یو ہم خدا اللہ دی زنگ پا حال رحمو کی زمان زرو سوزی بودی اخپلو خلقو باندی واللہ چی منگا دیر پا تیرو کی پاتی شیوی او دار دروغو دا سیپتو نمک ہوئی چی پختان پا دین کی رٹول نمک کی دی نا حقیقی دین وائی کنا اسی نم دا دین وائی کن نم دا دین وائی نو بیاغو سیدہ خو آغا دین چی قرآن و حدیث تے نیغ لار دا نو داگی نمانگا دیر حد پوری لریو اب پختانہ مشہور خبر ہے کہ پختانہ پا دین مہین دی وہ دین پی جنینا نور مہین پی دی سر پیم قربانی وہ نہیں پی جنی دا اللہ خیستہ نمونے دی حدیث کی رازی صحیح بخاری صحیح مسلم کی دی ان للہ تسعتا و تسعین اسما
مئة إلا واحدة دا لا يو كم سل نمونة چا ياد كلو من أحصاها دخل الجنة چا چي ياد كلو زاني بفوق جنة تبزي أو دا لا نمونة نها نوي ندي يو كم سل بل كده الله بيشمار نمونة دي خوشي چاية وكم سل ياد كلو الله بي جنة تبوزي أو دليل پاقي دا دي إمام أحمد دا حديث رواني دا بنور كتابونو كي مشتي چه رسول الله سلام دعا وقتنو دا ہوئي چه يا الله زتان استا پا نم سرا سوال کوم يعني استا نم تا توسيل کوم چه تا زان لأي خو دي دي أو علمته أحدا من خلقك يدي أو مخلوق تخوله دي او انزلته في كتابك يدي في كتاب كرالي غليلي او استأثرت به في علم الغيب عندك او يا غنوم تازان سر في علم الغيب كساتلي ودينا دا فايدر وتجي باز دمونا لا فغيبو كساتلي نسوي من قوي جل الله ننان من نمونا دي وذروا الذين يلحدون في أسمائي او پریده یا کسان چی کوگواله کئی پا نمونو دا اللہ کی معنی ولا بدلی شریکان پا کی جوڑی نیمنی تاویلات پا کی کئی تحریفات پا کی کئی تا طول پا کی داخل دی سیجزون ما کانو یعملون زرده چی بدل باور کرشی دوی تا داغ عملونو چی یقوی کول ومن من خلقنا اما او داغ چان چی پیدا کری دی من یوڑل دا یهدون بالحق چی بیانی خلق تحق و بهی یعدلون او پاغی سرفی سلی کئی مخی اللہ دا جہنمیانو باز ذکر کو بیا آغا چی الحاد کئی دا اللہ پا نمونو کی نو اللہ وی ما چی رکم خلق پیدا کری دوی کی حق والا مشتی دیسی خلق شتی چی اگوی حق طرف تا دعوت ورکی و حدیث کم دا دی صحیح بخاری مسلم کی دے نور کتابونو کی دے لا تزالو طائفت من امتی ظاہرین علی الحق پا ہر زمانے کی با زمان پا امت کی یو ٹول گئی چی اگو بسی اگو پا حق والذين كذبوا بآياتنا او اغا کسان چی دروغ جن گنی آیتنا زمن سنستدرجهم من حيث لا يعلمون زرد چی پا چل چل بیرا ونی سودا غزین چی نو پویگی و املی لهم او مهلت ورکوم دویتا ان کیدی متین یقیناً چل زما مضبوط تے سوک تیدا سوچو نکی چیدا ما تجیرا وقت بلاو شوید جو اللہ مان را نیسی اللہ وی دام زما یو طریقہ دا نو چل دا اللہ سخت مضبوط تے چیرا وی نیسا اگر انسان تباہ و حلاک شو نو اس اللہ دے مشرکانو لدعوت ورکی چیرا دا حلاکت نبچی أولم يتفكروا أي فكر ندكر دوي ما بصاحبهم من جنة چنشتي پا ملگري دوي اسلي وانتو بيا پيريان اغوي بوي کنا وي پیغمبر صلى الله عليه وسلم لے وانه دي کل بيو پا دو پيريان را گري اللہ وي دوي دي سوچو کی کنا جدوي پا دي خبر کی رشتی نی پر رشتی پا دي سڑی پيريان دي سوچو کیزا دا بس خبری دیسی جہاں سڑی پر زربانی اثر کے لگا تیو سڑی تیری سو ہے کہ نزان لے کی ایسی زدت پر سوچو کیزا اے اخلا کو تیر کہنے اے اتو استا اللہ زا زمیری ملامت اکی اللہ اتا سواسی سوچو کی دے خبر اکی دا سڑی پر اشتے لے ونے دی و تیوی بصاحبی ہم ملگرے دے دوی اشارہ دیتا چی دے خود سلوی اخکال تاو سر تیر کری پا دو اس پیریان رالو دے اس لے ونیشو ان هو الا نذیر مبین ندے دے مگر یر ورکون کے دے اخکارا اولم ینظروا فی ملکوت السماوات والارض
اي ندي كتلي دوي فباچاهي داسمانون او دزمكي كي وما خلق الله من شيء او اغا چي پيدا کري دي الله دشي زنونا فكار داو چي سيشي لي کري سو چي بكي کري تس غما سرعي کري مجلس کی ہوئی کیا نا اسی مجلس کی اللہ وی دیولی نگوری بابا چاہی دا اسمانون ہو دزمہ کی او دا اللہ با دی مخلوقات ہوگی جلال اللہ دا توحید نخیری دلائے وَأَنْ عَسَىٰ أَنْ يَكُونَ قَدْ قَتَرَبَ أَجَلُهُمْ او پا دی کی چی کی دیشی چی برانیز دیشوی نیٹاد دوی یا امید دے یعنی دے خبر ہے کم سوچ پکار دے چی کی دی شیر دوی دا مرگ نیٹا رانیج دی شیر اللہ لبس جواب برکے فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعَدَهُ يُؤْمِنُونَ نو بکم خبر بورستو دا دے قرآن ندوی ایمان روڑی بعض منگتوی چی دا تاسو چی اہل الحدیث وائی نو مانا دے تاسو قرآن نمانی نو قرآن تم حدیث وائی او در رسول الله صلى الله عليه وسلم خبره تم حديث دلت في بأي حديث دلت حديث مراد قرآن دي چه بده قرآن دو ايمان رانا ولو نو بس با ايمان را ولي من يطلع الله فلا هادي له هاغ سوك چه الله گمراكي نو نشتي سوك هدايت كون كياغتا ويذرهم في طغيانهم يعمون او پریدی دوی لرا پا سرکشی دوی کی گڑ وڈ سرکشی او دا موا چی پا مخب سوالو نکول چی قیامت با کل رازی بطور استحضا دانی چی تیرے ہو لکی ویقولون متا هادا الوعد ان کنتم صادقین پا مخب دا خبر کول بل زکر لو یستعجلو بیها الذین لا یؤمنون بیها سوک چی پی ایمان نلری اگو دیر پتا دی سر دور زواری یسألونک عن الساعت ایان مرساها تپوس کئی دویستانا پا بارد قیامت کی چی کلبی ودری دل داغی یعنی کلب دا قیامت رازی قل ورتوایا انما علمها عند ربی يقيناً علم ده قيامت زما ده رب سرده لا يجليها لوقتها إلا هو نبراخ كاركي أغيل رب اغفل وخمقر الله ثقلت في السماوات والأرض دور ازدرنا ده پاسمانون ووزمك كي ده دي سمطلب ده چه درنا ده نو ايو ده چه علم داغی درون دے پا آغا چا چی سوک پس مکا و اسمان کی دی مانا دا چه علمی دا دوی سرا نشتی دوما درون علم دے چی سوکی حاصل ولے نشی یو دا مانا دویم دا چی کل دا قیامت راشی نو دا با دیر درانو رزی زکر چی دی سرا بز مکا و اسمانونا حر سر ریزه ریزه شی دا اسمان برا اولی ٹکڑی ٹکڑی کی گئے دا غرون اب الوزی دا غرز سا دا درن غرز دا لا تأتیکم الا بغتا نبرازی تاسو تا مگر ناسا پا حدیث کی دی کنا وقد نشر الرجلان ثوبهما بینهما دو کسان بولاری کپڑا با یو خرسی بل بیتی علی کپڑا با خورکڑی فلا يتبايعانه ولا يطيانه قيامت براشي نو نبدا دوی اغا بيوش او دوم روخ بمنی چرا کپڑا بیارا تاوکی تس ایک دم بدا قیامت رازی اللہ دی منگتا آسان کی او دا غیر آسان اولو طریقہ اغا صدا ہم دا دا چی سڑے دا اللہ دی دین دا پارا وقت ورکی او محنتو کی يسألونك كأنك حفي عنها
تپوس کی دویستان گویا کت تلاش کون کی داغی یو مانی داده یو داده چی تپوس دویتان کی دیسی لکت چی ردوی ملگره یو دا مطلب هم دی یعنی پنور سکی دی نمانی او تپوسون دا سکی دا قیامت نلکت چی ردوی ملگره یا حفیون عنها كأنك عالم بها ديسي تبوسون دنا كي لكتات شردي علم يي قل وارتوايا إنما علمها عند الله يقينا علم داقي دا لا انسر دي دو بيري دا خبر وشوا مخي كم زكي شهيد قل إنما علمها عند رب أخذ جدي شاتني وتدي لكن اسمع ولا شيء راغا مخكم دي شو باش شو جي مو شاتكم جي كذا وده قاعد كده علمي زما رب سردي علمي ده الله سردي ولكن أكثر الناس لا يعلمون أو ما قدر دخل كنا نبويه قل وارتوايا لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا زي اختيار نلرم دخفل زان دبار دفايدي أو ندزرر إلا ما شاء الله مقراغت يلا يغواري دوي تواجي دا خبري زمانة تبوسونا ما كويدة دي ما سر علم الغيب نيشت زي دخفل زان دبار فايدة ونقصان مالك نيم ودي كرد دي با آغا خلقو باني چاگوی دا عقیده ساتی چی پیغمبر پلاس کی هم فائده و نقصان شتی او دا آغا سر خزانی ده او دا اللہ سر شرکی پا آغوی بانی رد ده ولو كنت اعلم الغیب او کچر تزپوی ده پا غیبو لستکثرت من الخیر خامخا دیر بحاصل کرده و ما دا فائدونا زالب من خیر دیر کرے نیو ماند آدھا امام مجاہد وی ماند آدھا کہ ما تا پتہ ویچی سے کلم رم ما با نیک عمل دیر کرے خدا دی سی مشہور تفسیر ندی مشہور خبر آگا دادھا کچر تا ما تا پتہ وی دا غیبو نو دا دنیا با ملزان دا پار دیر کرے وی خیر نہ مراد دلتا مال دے دنیا دا وما مسنی سو او نبورا رسیدل ایمات اس تکلیف اس مصیبت اس غم اس غریبی و فقر بنے جاکی جی مخی نبوتا پتہ ہوئی جیدی سی کی لکہ دا دی بدر دا غزا تذکرہ نیجدی تیرا شوا کبا بغیب پوئی دے نمت لیلتا جنگلا او دا غشان پنور زیونی کی بتکلیفون راغلی إن أنا إلا نذير وبشير نيمز مگر يرى وركون كي أو زير وركون كي لقوم يؤمنون دا پار داغ قوم چه إيمان روڑي دوية فائداء نو سألا خبل قدرت بياني مخ كيوه كنا چه دا پیغمبر سر دا خبل زان دا پارا فائداء و نقصان نشتی مگر دا چه الله وغاڑي نو فائدہ و نقصان دا دی رب پلاس کی دے هو الذي خلقكم من نفس واحدا اللہ غزات تے چی پیدا کری ایتا سو دا نفس یونا سوک دے آدم علیہ السلام و جعل منها زوجہا او گرزولی دے او گرزولی دا داغنا بی بی داغا لیسکن ایلیہا دی دا پارا چی ارامو کیا گیتا یا سکون حاصل کی داغی سر یا خزی و خاون رشتہ دی دا پارا شیخ پل منس کسی شی سکون دادی سی عادتی روٹینی جون ندی چی سری پوسرا کوروالے کے او بیا با تب دنیا کے مسلوب پی او غریب با سار نما خاون پر کور سپا کئی اڑا باغی گی روڑے گانی با پخی او بیا با دشپی ترازی او بیا با دغشن او بیا با غشن
دغه جون کې سکون را نه غي خزه او خوند دي په ردي چې دوی یو بل سره سکون حاصل کی او داله کیږي چې کله دی یو بل حق پیژني او دینداري الله والي او چې دي شي بد اخلاقه بد تمیزه بی دینه د باندې ولیدلی نو به سکون نه عذاب شي سړی د پار او دغه شان چې په خزه باندې د شي او جاهل سړی ووري جاهل بي ووري چې هغه نه الله پیژني نه پیغمبر نه بچي نه خزه نو دا غریب جونم چې عذاب شي اوس الله د مشرکانو حال بیانوي الله رحم وکو احسان وکو چې آدم علیه السلام پیدا کو د آدم علیه السلام نه بیا بی بی حوا پیدا کړه بیا بیا موږ پیدا کړو او د دې بازو بې وفایي ته ګوره فلما تغشاها نو هر کله یې چې پټه کړه هغه څوک سوچ ته پکې ضرورت ونیسي ما یې پټه کړه پټه نه خزه خزه پښتو کې خو تاسو ته پته کنه پټه کړه ضمیر چاته راځي او پټې کو نو دومره خو چې تاسو ته پته یې کړه ما ته ورته وایي چې دا اوس د مشرکانو حال بیانېږي آدم علیه السلام خبره خوښ شوه خو دا اوس د مشرکانو بې وفایي او نافرماني بیانېږي کله چې پټه کړه معنی ده چې کله یې ورسره کوروالی وکړو نو دا ادب یې زده کوي چې په بعضو ځایونو کې سړی کنایات او داسې الفاظ استعمالوي چې اشاره پکې خبرې ته وشي د حیا او د ادب د لاسه دلته الله داسې ونه وایي چې کله یې ورسره کوروالی وکړو وایي چې کله یې پټه کړه نو مطلب څه شو کوروالی وکړو نو دا ادب دی حملت حملا خفيفا نو حمل واغستو په حمل سپک سره غاول پر چې زنانه په خېټه بچي جوړ شي فمرت به نو تلرات لداغي سره ورځي په تیری دي فلما اثقلت نو هر کله چې درنه شو اخري ورځي شو دعا والله ربهما دعا وکړه دوانو د الله نه چې رب دا غوي دي لئن آتيتنا صالحا كراكو تا منتا روغ رمت بچه صالح دلتا مراد روغ رمت تي لنكونن من الشاكرين خامخا شوب من دا شكر كون كنا يا الله دي سي بچه راكا چه روغ رمت فلما آتاهما صالحا نو هر کله چې ورکو دوی ته الله روغ بچي جعل له شرکاء فيما آتاهما نو ګرځول دي دواړو الله لره شریکان په هغه بچي کې چې ورکړی و دوی ته وایي دا چې ناروغ راکو دا خو موږ هغه پلاني بوت ته وینا کړې وه او دا موږ هغه دربار ته نه وتلي آغی سره چې دی ماشوم روغ پیدا شو څومره ظالمان دي الله ته وي روغ بچی راکړه او چې الله ول روغ بچی ورکو نو بیا د الله په مخلوق کې د الله سره شریکان جوړي فتعال الله عما یشرکون نو چت الله دا غینه چې دوی ورسره شریکان جوړي بس دلته وی دا قصه ده آدم علیه السلام او د بی بی حوا ده او دا تفسیر نه دی صحیح نه په دې باندې باسند روایت شته او پیغمبر دی نبی دی نبی شرک کوي نه کوي نبی شرک نو دا عام مشرکانو خبره شوې ایشرکون ما لا یخلق شیئا آیا دوی شرک کوي هغه چا لره چې نشي پیدا کولی څه شی وهم یخلقون هغوی په خپله پیدا کړی شوي دي ولا یستطیعون لهم نصرا
او طاقتنا لري دوی لرا دمرستی کولو ولا انفسهم ينصرون او نزانو نخبلو سر مرست کولیشی دوی سر خبری دا نخبل زان مرست نیشی کول وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم أو كراو بلي تاسد إلى الهدى لا رخودني تا يا هداية لا يتبعوكم نتاب داري بونك استاسو زديان دي سواء عليكم برابر دبتاسو أدعوتموهم كرابليد إلرا أم أنتم صامتون يا تاسو چوبيهي قرر دا دي دا مطلب نري چه غلي كيني استاسو مرزي دا دعوت پري دي يرا اللاوي چه خبر يو شاندنو بيا غلي كيني نا دعوت بكي نور وحتون ندا خبر واضح خو اللاوي چه دا دعوت ستا بازو لفايدة نور كي خدا خو الله ته پتر چې هغه باز څوک دی مو ته پته شتي نو موږ څنګه غلی شو موږ خو به تعالی غلی شو چې موږ ته پته ولګي چې دا هغه زدي دی چې هغه الله یادی نو موږ ته پته شتي نشتي نو چې پته نشتي نو بیا غلی کېدل نشتي هر وخت به دعوت رواني د وس مطابق ان الذين تدعون من دون الله يقينا كسان چې رابلي تاسو سوى دلانا عباد أمثالكم دا بندگان دي ستاسو بشان فدعوهم واسرعوا بليدوي فليستجيبوا لكم نقبل والدي وكري تاسو لرا إن كنتم صادقين كي تاسو رشتني وی دا مڑی دستا سو دا دوا قبول کی اللہ رب العزت خو مڑی یادی اگر جوندی ناستے جوندی آلتا اگوی دا خبری کول لائق نہیں پاتے لا اگر مڑی چی اگر مڑی دی خو دا خور لڑیری لاندی براتی دا اگر یو پکی ناسو یو درگاہ کی من جورو ایسی چرتا کال نے تقریبا نو لمبری و بد حال ناس حاجتونے پورا کول نو چی سکسان بچی خوال ورگلی دی چی را گیر کڑے دی او یو سو مسئلی دی تپوس کڑے دی یو سو مسئلو تپوسی تی کڑے دی ویداد آغا خلکو نو کچی دا علم و دین سر تعلق ہوئی خس پای ہوئی دا علماؤنا تپوس کو معنی چې دلته دوی نه تپوس ده دغه چرسو کوه د بنګو کوه د ښځو د بې حیایي د شرک د بدعاتو د خرافاتو د دې تپوس دې کوه خو دا خلک دا کوم چې دوی له روان دي یعنی دین خو دوی خپل تباه کړی دی خو غیرت پکې هم نشتی چې خپلې ښځې خپلې زنانه دا دغه د شرک او د بې حیایي د اړو ته لیږي الهم ارجل یمشون بها ایا دوی لره خپې شتي چې مزل وکړي په هغې سره هغوی به بوتانو ته پراته وو که نه الله وایي خپې شتي چې مزل وکړي پس څه دله دا کار پوره کړي ته چې ورته راچغې وایي او که موږ مړي والو لکه هغه مشرکان هم شتي نن سبا چې مړو ته پراتي او هغوی په وخت کې بعض مشرکانو به د قبر بندګي کوله لکه څنګه چې دغه باره کې راځي د الله په باره کې چې دا یو نیک عمله سړی وو او د حجیانو خدمت به یې کوو چې کله مړ شو نو د هغه د قبر بندګي شروع شو نو اس دلی مڑو خپیش تی چرا پاسی ام لهم ایدی ابطشون بیا یاد دوی لا سنشتی چرانی ولو کی پاغی سرا
أم لهم أعين يبصرون بها يا دوي لرسترقش تجلي دلوك باغي سرا دا لا دا خبري واضحة دي وشي دا خلق يعني القرآن تلاوت بكم كي ترجمه وتفسيرون كي أو بيان بوه نشي سرع لبا حق بويكي كنا چه دا حق تابداري كولو پنيتي والولي الو تا حق نسب کی او جیسا خانه پوری گندگی کی وقت پاس کول غواړي بیا الله دې ته عمل نه نصیب کړي او صرف بیا دک کې پاتې شي قصو می شو کی سار ما یو دو درې کسانو سره خبره کولی یو کین شو ګوره دا بعض علما دا قران او حدیث سی بیانین هم صرف هغه متن وی عند الله خبره وي او ده حديث متن وي او نور كي هغه څه چې دی غواړي نو دې په دې نیت ناس نه چې ده حق ته بيداري کو زبا هغه څه کوم چې څه زما د جماعت سره برابري او زما د مذهب سره زما د کلی سره هدي او مولي سب تفسير مې اوریدو به مې ورته کیسه وکړه هغه یو آیت وي کوم آیت وي خو ما دې مخکې ورځو کې تفسیر اور دغه آیت میں ذہن نہ ہوتے وہ دی پینزم اسی پارا کی سجی کی لگیا اسی مثال لکا منگ دی آیت کی لگیا ہوگا نا علاهم ارجل یمشون بیا ابل رستلے ہوما ہوئی جو آلتے ہو کس راگا جو موت ہوئی ہو جو ماتے ہوئی جو موت دیسی ہوئی او جو آگا بیا دا ہوئی جو بیا ہوتا ما دا ہوئی ألهم أيدي يبطشون بها دوستا كم تفسيرك داد عبد الله بن عباس وينا و كداد عبد الله بن مسعود وينا و كداد مشهور علماء تاغو خبالي و قصة بيان كلا چرا قصي دي هيد سرم تلود نشت أولا اندو تخلق سر شرب بي ما شاء الله يرو ديس تفسير چانا دیکھ رو دا سي خبر ديس تفسير چانا دیکھ دیسی تفسیر و ایس سوک نیشی کول دا تفسیر نیخ پوری قسی که خبرم دا کولا چی دا غلط و عقیدو ولم دا آیت وینا خب پا دی نیتی نوی چی هدایت تیوالی ام لهم آذان یسمعون بیا یا دوی لرق و گنشتی چاوری دلو کی باغی سرا قل ادعو شرکاءکم وارتوا روب لي شريكان ستاسو ثم كيدوني فلا تنظرون بأجل جور كي ماتا ومهلة مرا كوي ماتا خسبا وارتوا جي سكا ولا شيء ويك رو واري دا طول او اي پیغمبر وارتوا چه مهلة مالا مرا كوي ورا مالا تيم مرا كوي ولي إن ولي الله یقینا دوست زما اللہ دے نو چا اللہ سر مل گرے دے نو بیا محلت تاو دی قصو تا سزورت الَّذِي نَزَّلَ الْكِتَابِ حق ذات چی نازل کرے دے کتاب وَهُوَ يَتَوَلَّ الصَّالِحِينَ او اغا دوستی کئی دے نیکانو سران وَالَّذِينَ تَدْعُونَ مِن دُونِ او اغا کسان چی رابلی تاسو سیوان دا اللہ نا لا يستطيعون نصركم طاقتنا لريد مرستك والأستاذ ولا أنفسهم ينصرون أو ندخ فلزانون سرم رستك وليشي وإن تدعوهم إلى الهدى أو كروب ليتاس ديني غلارتا لا يسمعون ناوردي وتراهم ينظرون إليك أو إني بتدوي تقوري بتاتا وهم لا يبصرون أو حال دا تدوينيني بعض مفسرين ويدا دا مشركين سرا تعلق ساتي يعني دا مشركان ستا خبرها ناوري مانا دا حق تا وقنائد أو دوي تاتا قوريم دا بطي بطي سترگي رويستي وګورې دا تا ته داسې ښکاري چې دوی تا ته ګوري نور دوی ته حق نه ښکاري حق د پاره دا سترګه کولاول نه دي کومه سترګه
زړه سترګې کولاوی نو خو دومره سترګې به یې کولاو کړي تا ته به نېغ نېغ ګوري دغه سترګې نه دي مراد سترګې د زړه او بعض مفسرین وایي چې دې نه مطلب د دوی بوتان دي چې دا خو دوی په خپلو لاسونو جوړ کړي دي او چې تې د لرې نه ویني ته به وایي چې کس دې ماته ګوري خو هغه ته څه ښکاري نه هغه ولې دوی دا سترګې په خپله جوړې کړي دي سترګې او غوږونه او هر شی ولې په خپله جوړ کړي دي په کاڼي کې یا په لرګي کې یا په رشته کې نه د الله وایي هسې سړي ته ښکاري چې ګوري خو نور څه ورته ښکاري نه نه څه اوري عباس روان دي د مشرکانو سره او خصوصا مکی دور کې مسلمانان کمزوري نو الله وایي خذ العفو وامر بالعرف عمل کو په ما فی او حکم کو په نیکی واعرض عن الجاهلین او مخړو د جاهلانو نه بعض علما وایي وی په قرآن کریم کې هغه آیت چې ټول خیر را جمع کړی دی هغه دا آیت قرآن کریم کې هغه آیت چې ټول خیر را جمع کړی هغه دا آیت معافی کوه په نیکۍ حکم کوه جاهلانو نه مخ واړوه هر څه پکې دننه را وَإِمَّا يَنْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغًا او كَوَرَسِ تَعْتَ دَ شَيْطَانِ نَسَ وَسْوَسَا دشمن دو قسمه ده کن پیریانو کم دی انسانانو کم دی پیریانو اگه چی ده اگه وسوسه را چی او لازم بایو داعی تا چی دعوت که توحید تا وسوسه را زی فَاسْتَعِذْ بِاللَّهُ پَنَعِ غَالَ پَاللَّهَ سَرَا انه سميع عليم يقينا غاوريد كيفو هدي التقوى دار شان دادي ان الذين اتقوا يقينا غكسان شيريق دلانا اذا مسهم طائف من الشيطان كالتي ورسيدويتا سوسوس الشيطان تذكروا راياتك الله فَإِذَا هُمْ مُبْصِرُونَ نُدَغَ وَخْدُهِ لِدُنْكِ بصیرت و تا اللہ ورکی اللہ رایت کی معنی دا چی پناہ ہونی سی بچا پوری پا اللہ پوری اللہ تا سوالو کی چی اللہ ما بچ کا دی وسوسونا ما وسا تا دی وسوسونا یا بعض علماوی تذکرو معنی دا دا چی دا اللہ سواب او سزا ہو ترا یادش نو یرا که زه اوس د شیطان د ومنم نو سزا یې دا ده که نه یې منم نو اجر یې دا ده یو بس وی نه مني دا خبره به کوم د نه پرته ده نو فاذا هم مبصرون بصیرت ورته میلاو شي نیغه لار باندې روان شي و اخوانهم یمدونهم فی الغی او ورونه د دې شیطانانو زیاتی دوی لره په سرکشی کې ثم لا يقصرون بیا کمین کیدوی رونه دی شیطانانو دی انسانانو نا زکر چی ماوی چی شیطانان پا انسانانو کی بشتی اسمی بوگی نو دا پیریان دی انسانانو دلاس خسر کشش او یا معنی دادا چی دا کم چی بیدین دی پا دی انسانانو کی او انسانانو کی چی کم شیطانان دی نو ده دوی چی کم رونه دی پا پیریانو که اغا دوی زیاده پا سرکشه که او ایس کمه نپریده غالی چی دوی غالی چی دوی پا دی گمراهی که پا دی کفر که پا نافرمانی که خور ننوزی و اذا لم تأتیهم بی آیا او کل چی را نوڑی تا دوی تا یو نخا دنا فرمانی خبرو شو ده سرکشی نو دا ده مکی ده مشرکانو یو نافرمانی و سرکشی ده او کل چی را نوری تدوی تا یو نخا یعنی اگو خو با قسم قسم مطالبی کولی خو هر مطالبه با پورا که ده نه نو چی کل با پورا نو شوا قالو ویدوی لو لجت بیتا ولی ده زان نجوڑی ده نخا راوڑا ده نخا تکن اللہ تبا کسی لئے انتظار کی قل ورتوایا انما اتبع ما یوحا الی من ربی
يقينا زتا بداركم دهغي چي وحي كيغي ما تادرب زمانا يعني زمان كار داد نخير اولا نخير اخكار كل ده زمان كار ندي هذا بصائر من ربكم دا قرآن دليلنا دا عقل دي دا ترف درب استاسنا دا عقل خاون چه بكي سوچ كنو دير قد خير وترسي وهدى ورحمة أو هداية ورحمة لقوم يؤمنون دا پار دا قوم چه ايمان رولي القرآن خبره وشوا چه دي كي دلائل دي نوسي وعدب بيني دا مكي مشركانو دا خبره کري و رابش ان شاء الله چه دا اتفاق کرو چه كلهم قرآن ولیکي نو تاسو بس كوي شور بكوي دي دا پارا چه تاسو غالب شئی پا دا تلاوت بانده نو اللہ دا اگوی پرد کی آیت نازل کو وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنَ او کلچ الوستلے کی قرآن فاستمعو له نغکی دیا گیتا وَأَنصِتُوا وَوْغَلِي شَيْءٍ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ دا دید پارا چه پتا سرحم کریشی قرآن چه ویلے کی گی نو غلیشی نو دلتے او غٹا مسئلہ بیانی گی فاتحہ خلف الامام خدا مقام دا گئی نیرے زکی جا غلوی تفصیل غواڑی ایڈا پارا بوزی درسوں تا رجوع کی خدا آیت دا گا مسئلہ کی پیش کول دا دی جواب یو داری چی گورا دا قرآن پا پیغمبر نازل شوید آغا پی زمان استانا خب ہوئی نو آغا پیغمبر ویلے صحیح بخاری کی حدیث صحیح مسلم کی چی رسول فاتحین بغیر موز نکی دا طول دا پارا دا خبرت نو اللہ وی غکی دا الا چی کل یو مقتدی پا امام پا سفشات والاڑی نو دا سور فاتحی ویلو پا وقت کی قرآن تا غک نی خودا داوتا اللہ ماف کردی دی بس دا اللہ دین دے چی سکی کولے شی ماو تا خودی تا پوس نیشو کول چی یا اللہ سنگا یو زکیوی چی غک و تا کی دے و بل زکیوی چی نا بلا خبران چی قرآن ویلے کی گی غک و تا کی دے سی دے کنے پا دیکھو عمل شوی دے غک و تا کی دے دا سور فاتحین علاوہ قرط بنکی وکی دا گئی چی دا مسئلہ حدیث بیان کرا نو قرآن و حدیث تی یوزے و چلول تب حدیث نکے چی حدیث برالی ہو قرآن لبے را چھے او قرآن رالی حدیث لرا چھے دا خود دوانا دا یوزی نرا گلی دی دا اللہ دین دی یو ملی سے بیان کو وی بازوی چی لا صلاة إلا بفاتحة الكتاب نكي جيمونز مگر پا سورة فاتحة باندي ويتاسو سرا حديث دي من سرا وإذا قرئ القرآن من سرا قرآن دي لكن ده مقابل روانا كرا دا كم جاهل پا منبر باني ناس دي ويتاسو سرا حديثو نشو من سرا قرآن دا كم سرا روان شو قرآن و حديث دوانا وحيدا نو تکراو با دی پا منز کی نراولی حدیث کی رازی امام ابن ماجه امام ترمیزی نور علماء را وڑے چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو پیر منز ختم کو جہری منزو نو بیت پوسو کو حل قرآ احد منکم معی آنفا تاسو کی چا ما سر تلاوت ہو نکو تاوت آو یا رسول اللہ آو اما ذکر چی مالی انازع القرآن دا سد سی چلے جنا قرآن کی ماسر خلق لی یا دی یعنی نو رسول اللہ علیہ وسلم اتوی دی سی مکوی امام پس بشاتا قیرت نکوی الا بی ام الكتاب سوائے دی سور فاتحین فا انہو لا صلاة لمن لم یقرأ بیها تکی جدا گینا بغیر موز نکی تو اس خوازی ہے روایت وچی سلی راو لگی زد و عناد او تقلید پر تیی پر سترگو پر تیی اکا تڑیر پوکی غاق پلک حبرک
يو حديث دي بيش كي من كان له إمام فقراءته له قراءة ده كم زور حديث تي سندا لولو محدثين دي حديث تي چلے كم زور هو أو إمام بخاري رحمه الله فدي باني مستقل كتاب لكلي چي با إمام پس بشاتا سورة فاتحة ولكي كاغا سر منزي وكاغا جهري واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفا او يا دور بخبل بنفس بلك باجز او بيري سرا بعض علماء التدا مسألة بياني ويدوي تشوي جي سورة فاتحة بوي فمان زكي نويدا بسنگ بي نو يا الله ويجي واذكر ربك في نفسك سورة فاتحة زان سرواي اگر كده ديزنا دي سوازيها نسابيتي ودي بارك خصي حديث أبو هريرة رضي الله عنه وكسوي تي إمام بسي بشات سكو ويقرأ بها في نفسك زان سريوايا بجهر سر بينه الله تي يدي باجزي سرى أو بيري سرى ودون الجهر من القول أو خكتا دزور وينانا فزورنا فغلي واسر او بدي باركي فرون خبر الشيء وسورة الاعراف بالغدو والآصال فسباو بيقاكي سهر ما خان بالله يدي هر وخ الله يدو لو رسبا ولني برخكي او باخرنيك وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب هر تيم الله يدو ولا تكن من الغافلين او مكيغا دغافلاننا هذا ايت الوي نازل شيو شكلا مسلمانان تا ددو منزون حكمه سهر ما خام بل منزنو اخذ المعراج بشبه بينز منزون لازم شو داينا مكه ومسلمانانو دو منزون كول ندلت الله ويجي سهر ما خامي دك منزك هل ساتي بيجي منزك تلاوت كي نو واذكر ربك في نفسك تضرع وخيف ودون الجهر من القول او رابش سوره بني اسرائيل باخره كلاوي بمنسك لاروني سمنز لار السدا يعني ندير وچتا واسرا نه په کوم آواز سره تلاوت ها ګوره د سورت اول سر د ابلیس د تکبر بحث پکې بیان شوی یاد ته کیسه کنه چې ابلیس سجده ونه لګوله ولې ونه لګوله تکبر وکړو د سورت په آخره کې ګوره اوس الله سوی إن الذين عند ربك يقينا كسان جستاد رب سردي سوق دي الله سر سوق دي ملائك لا يستكبرون عن عبادتي لوين كيدا بندق إداغنا إبليس بشان دي ويسبحون وباكي بياني داغا ولو يسجدون وقت سجدي لغي أزمان دا پارا بكي تيزي دا زمان دفاره بكي تيزي دا چه دغا لوي مخلوق دا الله پاكي سهر ما خام بيني تاسو كم زور مخلوقي هر وقت الله يدوي تلت سجده دا او دا سجدو باره كي تفصيل اغه دا اصول التفصيل چه كم در شو در سنة اصول شو باقي كي من بيان کرده سورة الانفال مدني سورة تي او پا دی کی پینزه او یا آیتون دی مصحف کی چکم ترتیب دی پا آغا اعتبار سر اتم سورت پا اعتبار دی نزول دا اتا اتیا نمبر سورت مشاور نم سورت الانفال دا توقیفی نم دی دی ولی زکی چی دی کی دا مال غنیمت تقسیم طریقه خوش شوید ديت سورة بدر هم ملكي زكي دادا بدر دا غزانا بعد نازل شوي
او ديتا سورة الجهاد ملكي سورة الجهاد زكي جديكي اكثر بدي سورة كده جهاد احكام او آداب بيان شويدي مقصد دي سورة يعني عام مقصد تشوقو ناغا دي جهاد احكام بينول او د مرستي اسباب چې الله مرسته کله کوي او پسې کوي او د شکست اسباب من خلال غزوه بدر او د هر څه الله د بدر د غزا دغه بیان نراويستي خبرې دي یعنی د بدر په غزا کې ولې مؤمنانو ته فایده ملاو شوه ولې شکست مشرکانو ته څنګه د الله مرسته راغله دې ټول الله دقه خبره موږ ته بیانوي چې د مرستې اسباب دا دي د شکست دا دي که موضوعات راشو نو موضوعات ډېر دي په دې صورت کې الله د غنیمتونو تقسیم بیان کړی چې مال غنیمت به څنګه تقسیمې او رښتینی مؤمنان څوک دي او د الله او د الله د پیغمبر منی دغه شان د بدر غزوه بدر او په هغې کې څه شي او د هغې تذکره مشرکان الله و استاسو پاخه دشمنان دي دغه باس د مرستې شروط چې الله کله مرسته کوي اسباب الهزیمه شکست ولې ملاوي مؤمنانو له پکاره چې صف یو ساتي یو بل سره اتفاق اهم قواعد او اصول د صلح د کافرانو سره او د هغوی سره د جنگ جګړې هغه دې کې بیان شوي دي دغه شان د بدر قیدیان د هغوی خبره شوې ده کافرانو نه چې کوم قیدیان راغلي دوی سره به څه کوي د سورې اعراف مناسبت دې سره سورې اعراف په آخره کې د چا ذکر وشو ملائکو نو دی صورت پاولنی آیتونی که بم دا بیانی اللہ چی ملائک راغلی ہو دا مؤمنان و سرا دا مرستی دا پارا دا بدر پا میدان کی نو ملائک صرف دا اللہ پاکی نا بیانی چی صرف دا اللہ ذکر کر اللہ جو تسکارا والا کیا گئے کئی بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأنفال تپوس كي دويتانا ببارد مال غنيمت كي شان نزول مختصر ده دي داده چه كلا جنگ بدر كي مسلمانان سر الله مرست وكره او غویت فتح ملاوشو نو بیا مسئله دارا لمخیت چلی دی مال غنیمت سر بسکو او یا قیدیان شو مشرکان او یا مردار شو مال تیم پاتی شو دی قیدیانو سر بسکو نو چاوی چی کمو چی پا مشرکانو بسی مند والی و از غلولی و اغو ویوی مال غنیمت زمان پا نصیب کی رسی زکر چی منگ زغلولی دی اگر چی کم در رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر ولادو دا اگر چوکی داری کولا اگوی زمان پا نصیب کی رسی نوروی زمان پا نصیب کی رسی او دوی پا منس کی اختلافات پیدا شو اللہ دا آیت نازل کو انفال جمع دا نفل او دا زیادی تولے کی یعنی دا مجاہدین اصل کی مقصد سی دا اللہ رضائی دا مال زیادی اللہ غوی لور کئی او یوی مال فی اگر مال تا ولکی چی مسلمان هم تا بغیر دا جگڑی نمیلاوش مال غنیمت دا با جگڑ نمیلاوی نو دی صورت که اللہ بیا دا مال غنیمت تفصیل بیان کرده او رستی و سوائی تونو کی يسألونك عن الأنفال تپوس كي دويتان ببارد مال غنيمت كي
قل الأنفال لله والرسول هو يا اختيار ده غنيمة والله رسول لردي ساسو بمرزي بني تقسيمي ده اختيار الله وده رسول سرده يعني الله ده الله سرده أصل كي أو الله باختيار چاله ورکره ده رسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم نويري قيد اللانا أو اتفاق راولي فمنسك بلكي دا سنشي دا مال غنيمت تلاسا اختلاف پیدا كي يو بلسر نانا اتفاق ساتي وأطيعوا الله ورسوله أو تابداري كويد الله أو دا رسول داغا إن كنتم مؤمنين كيتاس مؤمنان إنما المؤمنون يقينا مؤمنان كيتاس مؤمنان ندى مؤمنان وبعض صفات بيني جاغد هادي الذين إذا ذكر الله هاغ كساندي شكل ياد كريشي الله وجلت قلوبهم ويريجي زلون داغوي وإذا تليت عليهم آياته أو كلتش الوستليكي باغوي باندي آياتنا داغا زادتهم إيمانا نزياتي أغوي لر إيمان دليل لتش إيمان زياتي أو شكلا زياتيجي نو هر شيء زياتيجي نو هغا كميجيهم بلدا چی مؤمن آیتنا اللہ وری و کتاب وری و ایمانی ندیری گی نو بزان دیو ایری گی بلا آیتنا سر ایمان علا دیری گی چی کل انسان پا سوچ و فکر سر اوری اسی نچی پا سر لپاس اوری اگی سر ایمانو ندیری وعلا ربهم يتوکلون او خاص پا خپل ربان دیدی دوی زان و سپاری او خاص پا خپل رب باندی دوی زان سپاری دی بل صفت بل الذین یقیمون الصلاة هاگ کسان دی چی پا بندی کئی دمانزا و مما رزقناهم ينفقون او داغ مالنا چی ورکر دی منگ دوی تا خرچ کئی اولئیک هم المؤمنون حقا دا کسان خاص دوی مؤمنان دی پرشتیا حقا پرشتیا یا یقینا لهم درجات عند ربهم دا دوی دا پارا درجی دی پنیز درب دا دوی و مغفرت او بخن دا و رزق کریم او رزق دی عزت من کما اخرجک ربک لك سرنگا جرا ويستليت ربستا دا كورستانا من بيتك دا كورستانا بالحق دا حق دا فارا هاوس خبر دا غنيمتون شروع ناغي ترى وپش وزكا چه غنيمتون دا تقسيم دا بدر دا غزا سر تعلق ساتي كما اخرجك مفسرينو دلتا اختلاف تي چی دا کاف اللہ دا سر پار روڑے کما لکا سرنگا چی نو دا سر پار لکا سرنگا سی چلو شو اللہ وی چی لکا دقشان لکا سنگ چی آغا شیو مانا دا دا واضح ہے چی دوی دیسی اختلافو کو پا دی غنیمتونو کی لکا سنگ چی دوی اختلاف پا آغا وقت کی کڑو زکر چی جنگ تا دوی غالا نیخو دا کم دلائی پا کاروا دا ابو سوفیان دلائی پا کارو نو التم اختلاف راگلو نو سنگ چی غنیمتونو کی اختلاف راگے اللہ وی دقشن التم اختلاف راگل او رب تراویستے ویستا دا کورنا دا حق دا کارا کولو دا پار اللہ اکبر گورا دوی خبر ندی چی او دیسی جنگ کی دو والا لے چا غبا تاریخ کی لکلے کی و دوی پا دینی اتراو تو چی دا ابو سوفیان قافله را روان دا اغیط بودریو سر پاس دریس و کسانو اسلاحا و سرنو
مگر یو سو شیزونه و سرو سوارلی و سر دومره نیوی لیکن چیره جنگ پیراده نو وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ لَكَارِهُونَ او یقینا یو ډله د مؤمنانو نه خامخا خفه وه یعنی دا خبره دیسې خفه نه وه چې جهاد سره یې نه لګېده خفه به دي و دا خبره یې خوښه نه کړه په دې چې کله ورته رسول الله سلم وایي چې موږ به د ابو سفیان سره نه مخامخ کیږو من بدا ابو جهل دلی سر مقامه کیو چه زر کسان دی او دا خبر ابو سفیان لگل او مکیت دی تفصیل نبینو اگه دا پار سیرت در سون تو واپش ناغوی دا آغازی نزر کسان راو لگل رسول صلی اللہ علیہ وسلم ملگرو تووی وی زمان ملاقات بدی دا آغا دلی سر کیگی چه اگوی جنگ نراغلی دی قافلی سر نو نو دا خبر دا بازو ملگرو خواقا نشو لدي دل اسنی چی جهاد نه یریدو و یا رسول الله مو خود جنگ پر راوتی نیو کتا سو مون تویل مون با اسلحه را غسته وی مون با سورلی را وسته وی زمون سر زمون ډیر تکړه ملګری پاتې شی وی دی په مدینه کې چاګه په جنگونو کې تجربه لري دا خبره دا وی پزړه کې و ادي سی بوزدی نه و چی یریدو د جنگ نه خو لدی دل اسه اختلاف راغله يجادلونك في الحق باسي كو تاسر پا حقی حقنا مراد دغا جنگی دي مسئلہ کی باس کو بعد ما تبين ورستو دادين چخ کار شو وغويتا كأنما يساقون الى الموت گویا کی بوتلن کیگی دوی مرگتا وهم ينظرون ودوی ورت گوری وإذ يعيدكم الله او کله چې واده وکړه تاسو سره الله احدى الطائفتين د یو د دواړو ډلو نه انها لكم چې دا به ستاسو وي الله لوس کړی و چې یوه ستاسو په نصیب ده وتودون ان غير ذات الشوكه تكون لكم او خوښوله تاسو چی بی وصلی ڈل دستا سو دا پارشی اللہ وی دو کی او ڈل استا سو دا مؤمنانو کم گفتا دا ابو سفیان ڈل و اللہ نو گفتا دا اللہ ارادہ بلاو ارادہ دا اللہ داو و یرید اللہ او گفتا اللہ ان یحق الحق بکلماتی چی ثابت کی حق لرا پا وعدو اخبرو سرا اگر لوزی چی لکم حق دا پار کرد چی اگر احکارک ویقطع دابر الكافرین او پریکی جلی دا کافرانو لیوحق الحق دا دید پار چی غالب کی حق لرا ویبطل الباطل او ختم کی باطل لرا ولو كره المجرمون اگر كبدي گني مجرمان اذ تستغيثون ربكم كلچ فرياد كوتا شرب خفلتا كلچ تاسو فرياد كو حديث كي رازي عمر بن خطاب رضي الله عنه وي بدر راجنگ چي كلا شروع كيدو پیغمبر صلى الله عليه وسلم يخفلوا ملگرو توكتو او غصر پاس دریس او کسان او دا روجو دا روجی میاشو اولنی جنگ غٹ جنگ نو خبر دی یری دا چی سب کیگی سب نکیگی دا سوچ خبر دی بی دریس او کسان سر پاس معمولی اسلحا او دا دوم غٹ لخکر سر جنگ او غوی دا پوخان یودی مسلمانانو دا بس یو سو کاله کیږي چې یو شوي دي نو ډیره د سوچ خبره وه او چې کله دا ټولې خبرې ته مخې له راولي که نه نو چې لږ ډیر به محسوس کړي چې په هغه ټیم کې به په مسلمانانو او په پیغمبر څه تېره شي نو کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپلو ملګرو ته وکتو چې سره پاسه درې سوه دي مشرکانو ته وکتو چې هغه زر یا سرپاس زرو
نو قبلی ته مخ کولا سونه اوچت کړو په دې وګوې صادر پروتو وی اللهم اينما وعدتني یا الله ته چې ما سره لوس کړه وغه کم ځکی دي اللهم انجز لي ما وعدتني یا الله ما سره چې دې سره لوس کړه وغه لوس یا الله پوره کاغه مرسته راولي اللهم ان تهلك هذه العصابه من اهل الاسلام يا الله دا يوسود شمار مسلمانان كذا نختم شو كانوا فلا تعبد في الارض ابدا نبي اقول استاب بندقي كون كي باباتي نش لك جم دا يوسو كسان بمخي كارك كدوين نختم شو يا الله استاب بندقي وبيسوك نرب العالمين جواب وركو فاستجاب لكم نقبل اكرا دعاء استاسو وي رسول صلى الله عليه وسلم دا لسونه وچت کرده و دعاگاني غوختي جراغاني كولي دا لسونه دوم رو وچت کرده چلو وگونه اغا صادر رو لده نو ابو بكر صدیق رضي الله عنه راغه رسول صلى الله عليه وسلم دا شانه ونه و مضبوط وي يا رسول الله بس الله بدا غلوز پورا کی چی کمی تاثر کرده نو اللہ لوز پورا کو سیوتو وی انی ممدکم چیزے مرستکم تاسو سرا بی الف من الملائکت مردفین فزرتنا دا ملائکو سرا یو بل بسرات لنکی زر ملائكة الله راوليك دا اللاغا دعاء قبول كريو عبد الله بن عباس وي چه زر ملائكة پينزة سو يو تربتا پينزة سو بل تربتا پا يو دل باندي جبريل مشرو او پا بل باندي ميكايل مشرو او سوچ كوي گره دي ازمكي پا دي خيطة كي دا اللا دي سي بندگانون پراتري چه ميكايل او جبرايل دا وي مرستی در آگے لی تھی دیسے خالہ کمش تھی از ماں کے بڑی خیٹے کے پراتے تھی دا بم سوکو چھے ملائک دا گوئی مرستی در آتلو اگوئی لائقو دا دی نو باغ ورز پخپل اگوئی شرک شوی دی اوزا کہ وہ حدیث کی رازی عمر رضی اللہ عنہ وی چھے وہ سڑے پا مشرک پس روانو دا بدر پا دی غزا کی او چھے وہ سوی کتو دا آگا نبا دا سڑی نبا سرو لے دو گزار ببیوشو سا آواز برا گا غصوک بناخ کاری نو دکا انساری صحابی را گا پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ ما سردہ چلوشو اگو تے صدق تا دا صحیح خبر دیسی کی گی ذالک من مدد سماع الثالثا دا دا قدریم اسمان ملائک اللہ را لے گلی تھی دا گوی دا کار کر نو پا دکا ورز رب العزت ملائک را لگری دی واغوی پا خپل پا دی جنگ کی شرک شوی دی دقشان بعض تفصیل او بعض مسائل اگر سورت العمران کی تیر شوی دی وما جعله اللہ الا بشرا او ندی گرزولی اللہ دا سیشے ملائک را لگل بشرى مگر زیرے وَلِتَطْمَئِنَّ بِهِ قُلُوبُكُمْ او دا دید پارا چی مضبوط شی پا دی سر زلون استاسو وَمَن نَصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ او ندے مدد مگر دا اللہ دا طرف ندے اِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ یقیننا اللہ غالب حكمة والدي يو إحسان دغو دا الله بل دا إذ يغشيكم النعاس أمنة من كلاشي پتكري الله تاسو فخوب سر دا پار دا أمن دا الله دا طرفنا نخوب يو رز مخي بمؤمنان والله راوستو سبال جنگ دي او دا شپی مؤمنانو بانی جور خوب اللہ را وستو چی دوی دمش او بیا پا میدان جہاد کیم خوب پیرا گلے
اسی دا پٹی دا کٹ سڑ خاوندانو چی سبال جنگ دے و ولنے جنگ دے او دوی او دے دی خیرم دے دا پم سما با داری و سما منگ تا چی معمولی دنیا ہی مسئل رایشی ہو سترگی مصری یارا وی طولش پر علا خوب منرا تو چی سبا کی دا دوی سما با داری و چی دغش پا دوی او دشو او دا پی احسان و دا اللہ چی خوب و تراوستو چی جنگ برابرو کی بلا دا اللہ نعمت داو چی باران امرو وردو دا زمک دی سوا مسلمانانو ای طرف تا چی خپا پی نتنگی دا اللہ باران رو ورو نو دا خپا پی بیا مضبوط لگی دا خودی سی باران چی خطا جوڑا نکڑا او دا مشرکانو طرف تا خطا جوڑا شو دا اللہ بلا مرستا ہو او کله چې سړی سوچ وکړي زه خو خپل ځاني د الله کمزوری بندیم خو سوچ کومه دیسې ایتونو کې هغه منظر سړی ځان ته راولي چې له بدر هغه میدان کې دی چې تاسو لیدلی بعضو کسان او شپی او باران نری نری ورېږي او سره پاسه درې سوه صحابه کرام په منځ کې رسول صلی الله علیه وسلم سبا له به څه کېږي څه ناشنا منظر به وده او اخوا پر لگزی که سر پاس زر مشرکان انتظار که نا اللہ گوی لغت ایمانو نور کردی ہو وَيُنَزِّلُ عَلَيْكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءَ او نازل اکڑی پتا سبان دید اسمان نوبا لِيُطَهِرَكُم بِه دا دید پار چی پاک کتا سباگی سران تحارت پر تحاصل شی او با تیزان لجمع کی ویذہب عنکم رجز الشیطان او بوز استاسنا وسوسد شیطان چیر دا بسکی دا زمک خو برابر ندا دا وسوسی شیطان را چولی کنا نو دا دی باران سر دا وسوسی ختم شوی وَلِيَرْبِطَ عَلَى قُلُوبِكُمْ او دا دید پارا چی مضبوط والی راولی پزرون استاسو ویثبت به الاقدام او کلکی پا دی سر قدمون استاسو قدمون او بیا پز مکہ باندی سی جوخ لگی مازیگر با انشاءاللہ دا دول سم آیتنا شروع کو هذا واللہ اعلم وصل اللہ علی نبینا محمد